بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن چهارشنبه د مرګ میاشتې جدي شپږم او د روانې جنوري میاشتې څلورمه نیټه ده. دا شمشاد تاسو د لسو بجو خبرې ټولګه ګوري. په دې خبرې ټولګه کې مو د هېواد سیمه او نړۍ له مهمو پېښو خبرو په سر کې هم د نن ورځې د سو مهمو خبرونو سر ټکی. اسلامی امارات ورته تند غبرګون خود د افغانستان په تړاو د پاکستانی چارواکو څرګندونې بیا اساس او پاون کړي. کابل دوه سوه انجوګانو فعالیتونه محدود کړي. غیر دولتي موسسو کې د ښځو په کار بندیز بدې پایلې لري. او مسؤولین یې لامل تخنیکي ستونزې یادوي. تر پاسپورت وروسته د تذکیرو وژ بهیر ځنډول خلک خرغلاس بشپړ خبرونه ته. اسلامي امارات وایي پاکستان دې له بې بنسټ او پارونکي څرګندونو څخه دې ډډه وکړي. د اسلامي امارات وایي زبیح الله مجاهد په خبره کړې لمې کې ویلي چې له ټولو ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړي، خو پاکستان دې هم بې بنسټ او پارونکي څرګندونې نه کوي. افغان حکومت دا غبرګون وروسته له هغې ښودلې چې پاکستان تېره ورځ د خپل هېواد په امنیت شورا کې ویلي وو چې هېڅ هېواد ته اجازه نه ورکوي چې ترهګرو ډلو ته خوندي ځایونه ورکړي. اسلامي امارات د پاکستان دغو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې پاکستان هم مسؤلیت لري چې د وضعیت د کابو کېدو هڅه وکړي. له بې اساسه خبرو او پارونکو نظریاتو ورکولو څخه دې ډډه وکړي، ځکه داسې خبرې او بې باورۍ د هېڅ اړخ په ګټه نه دي. افغان حکومت د پاکستان وروستۍ څرګندونې ناسمې او د تاسف وړ بللې او ویلي دي چې د افغانستان خاوره به د هېڅ کوم بل هېواد پر وړاندې ونه کارول شي. د افغانستان پخوانی ولسمشر احمد کرزي ویلي په پاکستان کې روانه نامنې د یاتي هېواد د ناسمو پالیسیو زیږنده ده. د پخوانی ولسمشر احمد کرزي له دفتره په خپره شوې لمیه کې د پاکستان د صدر اعظم شهباز شریف په مشرۍ د دغه هېواد د ملي امنیت شورا د وروستۍ غونډې په اړه ویل شوي چې د پاکستان خلک د افغانستان همسایه ورونه دي، خو د پاکستان اوسنی وضعیت او نامنۍ تر ډېره د پاکستان د حکومت د خپلو ناسمو پالیسیو زیږنده ده. په لمیه کې ویل شوي چې له نامنۍ سره د مؤثرې او اغېزمنې مبارزې لپاره دې پاکستان د خپلو تېرو څو لسیزو پالیسیو باندې له سره غور وکړي او بدله دې کړي. احمد کرزي ویلي چې پاکستان دې له تهدید او زور زیاتي ډډه وکړي او په سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره دې له افغانانو سره د متمدنو او نیکو اړیکو لار خپله کړي. پاکستان یو ځل بیا د افغانستان پر ترانزیتي توکو نوي محدودیتونه لګولي دي. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي چې پاکستان د افغانستان په ترانزیتي توکو نوي محدودیتونه لګولي او سوداګر له کراچۍ بندر څخه خپل توکي په اسانۍ سره نشي لېږدولی. د سوداګرۍ او پانګونې خونې سرپرست یونس مومند وایي چې د پاکستان دا ډول کړنې له ټولو نړیوالو اصولو خلاف دي او هیڅوک حق نه لري چې له دوی څخه انوایس واخلي. یا دا وایي چې پاکستان په کال کې 2 میلیونه ټنه تازه میوه او خوراکي توکي د افغانستان لري د منځنۍ اسیا هېوادونو ته لېږدوي او د افغانستان پر ترانزیت د پاکستان نوي محدودیتونه به د دواړو هېوادونو پر سوداګرۍ او ترانزیت منفي اغېزې ولري. د صنعت او سوداګرۍ وزارت بیا ډاډ ورکوي چې د اسلامي امارات استازي د دې ستونزو د حل لپاره اسلام آباد ته تللي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په نهه میاشتو کې 15,000 ټنه جلغوزي بهر ته صادر شوي دي. زیات وزارت چارواکي وایي چې په تیرو نهه میاشتو کې له افغانستان څخه 15 هېوادونو ته د 3.5 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت نږدې 15,400 ټنه جلغوزي صادر شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د مسؤلینو په خبره روان کال د جلغوزي په صادراتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. د یاد وزارت وایي عبدالسلام اخونزاده ویلي چې له افغانستان څخه په تیرو نهه میاشتو کې چین، پاکستان، عربستان، متحده عرب اماراتو، هند، ایټالیا، امریکا، کاناډا، انګلستان، استرالیا، ترکیه، سویډن، اوکراین او بلجیم ته شاوخوا 15,380 ټنه جلغوزي صادر شوي چې مالي ارزښت 3.5 میلیون ډالر ته رسیږي. د اسلامي امارات امیر المؤمنین شیخ رحمت الله اخونزاده د وو ولایتونو د علماو شوراګانو له مشرانو سره کتلې دي. په دغه ناسته کې د اسلامي امارات امیر المؤمنین ویلي چې د علماو دغو شوراګانو د ولس ډېرې ستونزې حل کړې دي او نور هم باید د دغو ستونزو د حل ته پاملرنه وشي.
د اسلامي امارات باندې زبیول امجد پر خپل ټیټه باندې لیکلی چې دا غناسه چې وړم ورځ تر سره شوی به کې د کندهار هلمند زابل نیمروز فرا پکتیکا او پکتیا ولایتونو د علما او شوراګانو رئیسانو مرسلانو او اداري مسؤلینو ګډون کړی و مجاهد وای په د غناسه کې د امیر المؤمنین لورې علما او تلازمي لارښوونه شوې دي صنعت او سوداګری وزارت وایي د افغانستان د اقتصادي ځان بسینې او نړیوالې پانګونې او سوداګرۍ د راجلبولو ملي پروګرام پیلوي. یاد وزارت وایي داسې پلانونه او تګلارې پلې کېږي چې له مخې افغانستان کې پانګونې ته زمینه برابره او کاري فرصتونه زیات شي. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي ویلي چې د خپلې نوې اقتصادي تګلارې له مخې پر هغو ځمکو چې پخوا د امریکا پاوس دا ډو په توګه کارولې دوی پکې ځانګړي اقتصادي زونونه جوړوي او دا پلان د کابینې غونډې ته وړاندې کوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت توان عبدالسلام جواد ویلی چې پانګوالو ته په کوردننه د خامو موادو برابرول او د صادراتو د لوړولو هڅې د نوري د نوي تګلارې یوه مهمه برخه ده. د ښځو پر کار بندیز له امله به د افغانستان له نیمایي ډېر خلک له مراسو محروم شي. د ملګرو ملتونو د ښځو ملاتړ اداره وایي چې اسلامي امارات له لورې پر ښځو د کار بندیز افغانستان کې له نیمایي زیات نفوس له مراسو محروموي. د ملګرو ملتونو دغې ادارې د ښځو د کار بندیز په تړاو د اسلامي امارات وروستۍ پرېکړې ته په اشارې ویلي چې دا د ښځو پر وړاندې یو بې رحمه چلند دی او د دوی پر ازادۍ ونډې او غږ ناوړه برید دی. اسلامي امارات په غیر دولتي موسسو کې د ښځو پر کار بندیز لګولی چې په کور دننه او بهر یې پراخه غبرګونونه راپارولي او د دغې پرېکړې د بیرته اخیستو غوښتنه شوې ده. د غصب د مخنیوي کمیسیون وایي په لغمان او تخار کې نږدې زرګونه جریبه دولتي ځمکه غصب شوې. په لغمان کې د غصب د مخنیوي او غصب شوې ځمکو د بیرته راګرځولو کمیسیون وایي چې د مرکز مهترلم اړوند د بابا صاحب دښتې څخه یې د لیدنې پر مهال د څېړنې په ترڅ کې 2601 جریبه دولتي ځمکه ثبت کړه چې په ځینو سیمو کې د خلکو له لورې ودانۍ هم جوړې شوې دي. د بل خبر له مخې په تخار کې د دولتي غصب شوې ځمکو بیرته راګرځولو تخنیکي کمیسیون د خپلو فعالیتونو په لړ کې د دغه ولایت په بهاره ولسوالۍ کې شپږ زره جریبه دولتي ځمکه ثبت او بیرته راګرځولې ده. د روان کال په نهه میاشتو کې له شیرخان بندر څخه څه باندې 1 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. د کندز شیرخان بندر ګمرک مسؤلین وایي چې په روان 1401 کال کې له دغه بندر څخه څه باندې 1.3 میلیونه افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارلې دي. د شیرخان بندر د ګمرک رئیس فضل محمد اسحاق ویلي چې له دې بندر منځني ډول هر ورځ له 8 تر 9 میلیون افغانۍ عواید راټولېږي او دغه راز هر ورځ له دې بندر څخه د تاجکستان، قرغزستان، قزاقستان، پاکستان او ایران ترمنځ شاوخوا 1000 بار وړونکي موټر صادرات او واردات کېږي. شیرخان بندر د هیواد له مهمو بندرونو شمېرل کېږي چې سلګونه کسان ته پکې د کار زمینه هم برابره شوې ده. پاکستان وایي چمتو دي چې له ازبکستان سره په ګډه د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ د تخنیکي مطالعاتو لګښت ورکړي. د پاکستان په رسمي بلنه د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې سرپرست بخت الرحمن شرافت دغې هیواد ته تللی او د یاد هیواد د اوسپنې پټلۍ وزارت له مرسل ظفر زمان رانجا سره یې کتلي دي. په دغه ناسته کې د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ په اړوندو موضوعاتو خبرې شوې دي. د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر بخت الرحمن شرافت پاکستاني لوري ته ډاډ ورکړی چې افغان لوری د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ د تخنیکی مطالعاتو لپاره بشپړ چمتووالی لري. پاکستاني لوري وایي چې دوی تخنیکی مطالعاتو ته د چمتووالي تر څنګ ژمن دي چې له ازبکستان هیواد سره په ګډه تخنیکی مطالعاتو لګښت ورکړی دی. همداراز په دغه ناسته کې د اوسپنې پټلۍ اړوند په دوه اړخیزو همکاریو هم خبرې شوې دي. بهرنیو چارو وزارت وایي په کراچۍ کې د بندي افغانانو کورنۍ دې چاته پیسې نه ورکوي. د یاد وزارت له لورې په خپرشې خبره پاڼه کې ویل شوي چې په کراچۍ کې د بندي افغان کډوالو کورنیو ته خبر ورکول کېږي چې د خپلو بندیانو د خلاصون په موخه دې هېچاته پیسې نه ورکوي. په خبره پاڼه کې ویل شوي چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له لارښوونې سره سم هېواد ته د ټولو هغه افغانانو د بیرته لیږد مصرف چې د کراچۍ له زندانونو څخه خوشي کېږي په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت پر غاړه اخلي. بهرنیو چارو وزارت وایي چې د یادو بندیانو له کورنیو غوښتنه کوي چې په دې برخه کې چاته له پیسو ورکولو څخه دې ډډه وکړي.
د امریکټه وزارت سرپرست کلندر عباد او د دغه وزارت یو شمېر مسولینو د ریاست الوزراء اداري مرسل مولوی عبدالسلام حنفي سره په کتنه کې پر بیلابیلو موضوعاتو خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې د روغتیا وزارت سرپرست په هیواد کې د عمومي روغتیایي وضعیت په دولتي روغتونونو کې د اصلاحاتو لپاره د دغه وزارت طرحې، د روغتیا په برخه کې د عمومي او خصوصي سکتور د مشارکت طرحې، په دولتي روغتونونو کې د دندو ترسره کولو لپاره د متخصصو ډاکټرانو هڅول او د روغتونونو د اړتیا وړ توکو برابرولو په موخه د کتی بهیر ساده کولو لپاره معلومات ورکړ شوې دي. د روغتیا سرپرست وزیر غوښتنه کړې چې په هیواد کې د روغتیا موضوع اهمیت ته په کتو د دې وزارت طرحو او وړاندیزونو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د ریاست الوزراء اداري مرسل د روغتیا وزارت د تخصصي او مسلکي برخو د فعالیتونو او کړنو د مننې ترڅنګ ډاډ کړی چې په دې برخه کې به لا پاملرنه وکړي. په تیرو څو باندې څلور میاشتو کې 2400 یو کیلي موټرونو ته قانوني اسناد ورکړل شوي دي. د اقتصاد کمیسیون د پریکړې له مخې د ګمرکونو لوی ریاست یو کیلي موټرو ته د اسناد ورکړې پروسه شپږ میاشتې وړاندې پیل کړې چې تر اوسه یې 2400 موټرو ته قانوني اسناد ورکړي او 133 میلیونه افغانۍ عواید ترې راټول شوي دي. د ګمرکونو لوی ریاست د سیسټمونو مشر محمد سالم اوریاخیل وایي هغه موټرې چې تازه ورته قانوني اسناد ورکول کېږي د پخوانیو ګمرکي او ترافیکي جرایمو څخه معاف کېږي او ځانګړی تخفیف ورته په نظر کې نیول شوی دی. د ګمرکونو لوی ریاست وایي چې د اقتصادي کمیسیون د پریکړې له مخې د یو کیلي موټر خاوندان تر اویا ورځو وخت لري چې خپلو موټرو ته قانوني اسناد واخلي. کابل کې د درملو او روغتیایي محصولاتو مارکیټ ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د خوړو درملو ملي ادارې په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې پر دغه مارکیټ 120 میلیون امریکایي ډالره لګښت راغلی دی. په خبر پاڼه کې ویلي شوي چې دغه مارکیټ 16 دوکانونه او 10 معیاري دفترونه لري چې درمل او روغتیایي محصولات پکې پلورل کېږي. د خوړو درملو ملي ادارې مسؤلین وایي چې د دغه مارکیټ په وسیله به ډېر خلکو ته د کار زمینه برابره شي. پاکستانی چارواکي ځل بیا ادعا کړې چې د افغانستان خاورې پر ضد کارول کېږي. د یاد هیواد دفاع وزیر ویلي چې تحریک طالبان پاکستان له افغان خاورې پر پاکستان بریدونه کوي. اسلامي امارات د پاکستانی چارواکو څرګندونو ته خواشینی ښودلې او غوښتنه کړې چې د بې اساسه خبرو او پارونکو نظرونو له ورکولو څخه دې ډډه وکړي. کارپوهان وایي پاکستان کې لا هم د وسلوالو مرکزونه شته او دغه هیواد پر ناسمو ایده او افغانستان سره شته اړیکې هم ترینګلې کوي. څو ورځو په اوږدو کې پاکستاني چارواکو هغه ادعا وکړه چې ګواکې تحریک طالبان پاکستان د افغانستان له خاورې پاکستان کې بریدونه ترسره کوي. د سیمې له حالاتو به خبرې څیرې بې څه نه بولي. د پاکستان دفاع وزیر په یوه تلویزیوني مرکه کې ادعا کړې چې ټي ټي پي د افغانستان خاوره پاکستان کې د بریدونو لپاره کاروي، هغه څه چې افغان دولت تل په کلکه رد کړي. د پاکستانی چارواکو وروستۍ څرګندونې ناسم او تاسف وړ دي. موږ ټوله هڅه کوو چې د افغانستان خاوره د هیچا پر ضد ونه کارول شي. پاکستان دې د وضعیت کابو کولو کې خپلې هڅې وکړي او دا ډول خبرې بې باوري رامنځته کوي. اسلامي امارت لکه څرنګه چې په خپل هیواد کې امن او ثبات غواړي، همداسې په ټوله سیمه کې د امن او ثبات غوښتونکی دی. پاکستان او پنجاب نږدې نیمه پیړۍ کېږي چې د ترهګرۍ د تمویل، ترانزیت او روزنې بدنام مرکز و. د هغه څه لاسونه چې پنجاب په وروستیو کې په کابل باندې دفاع کوي، دا د یو استخباراتي او بدنامې پنجابي دسې دوام ده، ځکه ټي ټي پي یو پاکستاني پدیده ده او په لویو کې د پاکستان د حکومت د جبر او غدر له امله رامنځته شوې ده. دوی غواړي ټي ټي پي غټه وښيي تر څو نه یوازې دا چې د افغانستان حکومت پرې متهم کړي او دلته خپل سیاسي علایقو او سلایقو ته ورسیږي. هغه ستراتیژي کوم چې پنجاب د ضیاءالحق محل باندې ټاکلی و، بلکې دې ترڅنګ هڅه دا ده چې په داخل کې پاکستان کې محکومه افغان خاوره ناامنه کړي. خپله ټي ټي پي هم ویلي چې مرکزونه او بریدونه یې له پاکستان څخه اداره کېږي او پاکستان کې شتون لري. آزاد خبریال طاهر خان په دې اند دی چې د پاکستاني چارواکو دا ډول خبرې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې خرابولی شي. ټي ټي پي خپله هم دا خبره کوي چې هغوی خو د پاکستان کې فعالیت کوي. زما خیال د افغانستان او د ټي ټي پي په بیانونو باندې پاکستان کانې نه ښکاري. نو کو دلته یو اقدام کېږي د ټي ټي پي خلاف په خیبر پختونخوا کې، نو زه خو پاکستانیان د دې خپله یو خپله پالیسي او تګلاره بوي. لیکن افغانستان کې که دوی یو کار کوي، یو خبرو ته نه ورځي، یو اسلامي امارت سره خبره نه کوي، ډایلاګ نه کوي، کینی نه، د مسلې حل د خبرو د لارې نه راوباسي. لکه څنګه چې پاکستان خپله دنیا ته وایي چې طالبانو سره خبرې وکړي، او نو بیا به دا د پاکستان د خپل هغه تګلارې خلاف یو کار وي.
پاکستان په تیر اوس هم په نړیواله کچه د توریستي ډلو پر روزل او تمویل تورن دی. تحلیل کوونکی په دې اندی چې پاکستانی چارواکي داسې خبرو سره غواړي اسلام آباد ته په نړیوال سیاست کې برات او د توریستي ډلو د تمویل له بدنامۍ ځان وژغوري. د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر ادعا چې د افغانستان په حق له ترسره کړې ده، دا د دې لپاره چې په نړیوال سیاست کې ځان ته برات ورکړي. ټي ټي پي یا پاکستانی طالبان، دا د دوی خپله کورنۍ مسله ده. بلخوا پاکستانی چارواکو وړاندې ویلي چې په هغه صورت کې چې افغان دولت د تحریک طالبانو مشران پاکستان ته ونسپاري افغانستان کې به عملیات وکړي. خو افغانستان ملي دفاع وزارت دې خبرو ته تون غبرګون وښود او خبرداری یې ورکړ چې افغانستان بې څښتنه نه دی او له لویش لویش خاورې به دفاع کوي. نظر دا دی چې ټي ټي پي موضوع د پاکستان کورنۍ ستونزه ده او پاکستان نه باید دې مسله کې افغانستان ښکیل کړي. خراغلاس پرم دې موضوع د لاډیر با اصل بر اثر په سټوډیو کې د چارشنو کې خغلې حمید الله هوتک دې سلامونه هوتک صاحب سره مش خیر راغلی. شکر خیر سي هوتک صاحب، د پاکستان لوري ورستی تورونه او افغان لوري سره جنجالونه د څل پر دي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه نکلی. راځو د سوال برخه ته. متاسفانه چې د ډیر وخت څخه د پاکستان پالیسی د افغانستان په ضد باندې جوړه شوې وه او جوړه ده او اوس یې هم تعقیبوي، چې دغه پالیسی د افغانستان او پاکستان دپاره ښه نتیجه نه لري. نتیجه یې پاکستان هم ولیدله او افغانستان هم ولیدله. د افغانستان اولسونو او د وخت حکومت چې هر حکومت راغلی دی په دا 50 کاله یا 45 کاله کې، پاکستان ته خپل وړاندیزونه کړي دي په عین موقع او وخت باندې چې افغانان سره ښه دوستي وفالی، ښه همسایګلوي وفالی، چې متاسفانه دا د پاکستان هغه پالیسي میکران دي چې د افغانستان ضد پالیسي دوی تعقیبوي او جوړه کړې ده. نو موږ بار بار ورته ویلي دي چې دا ښه کار نه دی، آخر به دا تاوان بیرته ستا کور ته درځي. لکه اوس چې موږ تاسې ګورو دی په مختلفو مشکلاتو کې ښکیل دی. اقتصادي مشکلات لري، خپل اجتماعي مشکلات لري، ډېر مشکلاتونه د پاکستان حکومت اوس ورسره مخ دی. نو دا د پاکستان دپاره د ناکامۍ سبب جوړېدای سي او جوړ شوی دی. انشاءالله هغه پارسي کې موږ تاسې یو متل لرو، وایي درې کسې را نه ځنې بنګوشت کې درې توره مې ځنه به مشت. یعنی د بل چا ور په ګوته باندې مه وهه، که تا چیرته وی نو هغه وخت را نږدې دی او راځي در باندې، بیا به د یو داسې څوک پیدا شي چې ستا دروازه په سوک باندې ووهي. نو اوس افغانانو ته بله لار نه ده پاته. د ځوان وزیر صاحب دفاع جواب د پاکستان په وړاندې دا د افغانستان د نر او ښځه د ټول اولس جواب دی. نو عاقلان را اشاره، پاکستان باید د خپلو دغسې څرګندونو څخه لاس واخلي. دا د ده په ګټه نه دی. موږ په غم کې پاخه شوي یو، موږ په مرګ هم نه یو بند، په لوږې هم نه یو بند. د افغانستان اولسونه هم مرګونه یې ډېر لیدلي دي، هم یې لوږه ډېر لیدلې ده، هم یې در په درۍ لیدلي دي. دی که مسلمانی عقیدې راواخو، د اسلام د نقطه نظره باید دی رحم او وسیله ولري پر خپل مسلمان ګاونډي ورور همسایه باندې چې افغانستان دی. که حقوق بشر راواخلو، نړیوال سازمانونه دی باید حقوق بشر ته ژمن پاتې شي چې د هغو احترام وکړي. د په هر اړخ باندې چې راواخلو، خو پاکستان پر خپلو ژمنو نه درېږي او پاکستان پر خپلو وعدو نه دی ولاړ او نه دی درېدلی. نو پاکستان به وګوري چې څونه سودا کوي. دغه حالات، دغه اقدام، دغه پالیسي د پاکستان په تاوان ده. اوس افغانستان ته تاوان ورسېدی، تر دې نور افغانستان نه خرابېږي. نو اوس د وار دی دی خپل د ځان خیال وساتي، او هیله مې دا ده چې د دغسې څرګندونو څخه دی لاس واخلي. افغانستان بې صاحبه ملک نه دی، افغانستان بې صاحبه جغرافیه نه ده. دلته افغان بچي افغانې مور زېږولي دي. نو پاکستان ته صرف همدومره وایم چې ښه به دا وي چې خپل پالیسۍ سل درجې تغییر کی د افغانستان په باب. بله، همدغه غوښتنه مشرانو تیر کړې ده چې پاکستان باید په خپل پالیسۍ باندې غور وکړي. هغه پالیسۍ چې په دا دومره کلونو کې پاکستان د افغانستان تړاو باندې غوره کړې ده، دا خپل پاکستان زیانمنولی شي. خو برعکس، پاکستان په خپل دریځ ولاړ ده. کله افغان مهاجرینو سره باید چلن کوي، کله په افغانستان باندې تورونه لګوي، کله د ترهګرو تړاو باندې بحثونه راپورته کوي. دغه ټولې پالیسۍ څومره خپل د پاکستان په ضرر تمامېدلی شي؟ دا ټول جهان ته نن سبا معلومه شوې ده چې په جهانی سطحه باندې پاکستان څنګه هیواد دی. په اسلامي عقیده عقیدې په لحاظ باندې پاکستان څنګه هیواد دی.
په هر لحاظ چې راواخلی نو صرف دونه ورته وایو چې ستا تاوان دی قربان اقدسمه که تاوان د ځان نه بولې ستا دې په خدای قسم وي که به دوه ساعته له ماتل که یې ونیسه جنګ دې شروع کړه چې خان څو سودا کوي توپونه او ټانکونه خو دې تقریبا یو درې هفتې مخکې سپین بولدک ته راوستلي دي هلته دې درولي دي هلته هم د افغانستان ورس غږ درباندې وکوي او د افغانستان د ملي دفاع وزارت غږ درباندې وکوي یو وار دې پر واخان ځان وکتئ هلته هم غږ درباندې وکوي نو ته خو په خبره باندې په سیاست باندې او په عذر باندې د افغانستان پر مظلومیت باندې د افغانستان د اولس پر غربت باندې پر دغه سیاسي اجتماعي اقتصادي مشکلاتو باندې ته سترګې پټوې نو چې سترګې پټوې جنګ ته دې شو کېږي جنګ ته دې زړه کېږي بسم الله الرحمن الرحیم دوای دا بالای دوزده جماهیر اتحاد شوروي ناټو او وروسته پنجاب پنجاب شروع سه بسم الله الرحمن الرحیم چې ګټه به ستا وي که به زما وي نور د افغانستان اولس او افغانان او د افغانستان حکومت باید نور پاکستان ته زارۍ ونه کړي د سوک جواب په سوک لاس اخلاص چې څه کوي بسم الله الرحمن الرحیم دا ګز دا میدان بس بل اوس تاریخ څومره دا ثابته کړ چې پاکستان هیڅکله په خپل تاریخ کې دغه جرأت نه کړی چې په یو هیواد باندې د حملې خبر مطرح کړي اوس افغانستان غوندې یو هیواد چې پاکستان نه ته پیدا شوی نو چې افغانستان هلته 15000 کلن تاریخ درلودلی شي پاکستان په داسې وسط شرایطو کې فکر نه کوي چې دا ملنډ په شکل باندې یو خطرنامه ورکولی شي زه خنده راځي دا د دوی پر خبرو باندې او زړه مې نه غواړي چې دا خبرې هم وکړم یا په احساساتو باندې راسمه پاکستان قوت د پاکستان غیرت د پاوجه د پنجاب د ایسای او د ټول شبکو دا نړیوالو ته معلوم دی افغانانو ته بیخی ډیر ښه معلوم دی په یو میاشت کې دننه مکه پاکستانه دا کار پرېږده ستا سخت تاوان دی موږ متله موږ منیو کم سوي نه یو یعنی موږ مطلب مې دی افغانان متله افغانان په خپل ټول کې من ثابت شوی دی د کلونو په اوږدو کې تا د کرزي صاحب خبره ونه منل په 22 ځله را تک کې تا د اشرف غنی خبره ونه منل داغه و مخته تا د داوود خان خبره ونه منل داغه را وروسته تا د ډاکټر نجیب مرحوم خبره ونه منل داغه را دی خواته تا د ملا محمد عمر مجاهد خبره ونه منل دا اوس د افغانستان اوسنی حکومت ته د اوسنی حکومت مشرتابه ته دا پکار ده لوی ملا صاحب د دوی جنرالانو ته په قندار کې کم جواب ورکړی وو نصرالله بابر ته کم جواب ورکړی وو مشرف ته کم جواب ورکړی وو خواست کوو د امارت مشرتابه ته چې دا یو داسې مکار سیال دی زموږ یو داسې څوک دی چې په سترګو کې شرم نسته په زړه کې رحم نسته په عقیده کې د اسلام ټکی نسته دې ته صرف او صرف څوک بس د لوی ملا مجاهد ملا محمد عمر مجاهد خبره چې نصرالله بابر یې دسترخانه څه ولاړ کوي او بیا ولی خان جنرال مشرف وغوښته اسلام آباد ته ولی خان ته مشرف څه وویله او ولی خان څه ورته وویل نو دا هغه افغانان دي موږ ګرانه متله په موږ هیڅ نه کیږي بیا درته وایو چې بس خدای ته وګوره د کرسي اخوا ته اولس زموږ ورور دی زموږ خپل دی زموږ قریب دی افغانان دي افغانان وسیله لري پر پنجابي هم لرو پر سندي هم لرو او وای او کې به ګلو احمد بچا به زیری پای بیا کچیری تا جنگ شروع کی نو ستا دی مبارک سی یو دوهم د پاکستان پر اولس باندې می رغ دی چې سر مجار سم د خپل حکومت باندې راپور ته سید خپل حکومت ته قناعت ورکړي موږ نه بیریږو د شعارونو څخه زموږ تاریخ تاسو لوستلې دی تاسو ته معلوم دی بسم الله الرحمن الرحیم دا به دوم بیا د احمد شاه بابا لنګونه برته تاسو ته در ورسیږي او څه چې بیرته اوس په پرتګانو باندې مختصوی یاست انشاءالله بیرته به لنګ ته خبره سره ورسو په ما تاریخونه مه تکراروي او د افغانستان په خلکو نور تاریخونه مه تکراروي صرف اوس موږ ته راځو دی به هر څه وایي د ده پروا موږ نه لرو د افغانستان بچان یې نه لري کم حکومت چې اوس پر سیاسي ګدۍ
یا چوکی ناستی دا هغه اصل بچان دی هغه څوک چې پر سرحدونو دی هغه څوک چې مجاهدین دی هغه څوک چې سرتیری دی هغه څوک چې د ملی دفاع وزارت پورې اړه لري هغه څوک چې په وزارت داخلي پورې اړه لري چې په ملی امنیت پورې اړه لري هغه د خدای غواړي وای پاکستان کله ته جنگ شروع کړي نو بیا به زما اوستا هر څه سره معلوم سي خو د افغانستان د حکومت مشرتابه یې کنټرولوي نه غواړو موږ جنگ نه غواړو موږ ظلم نه غواړو موږ تیری خو کله پاکستانه که تا شروع کړه بیا نو د خپل حال سیر کوه یو دوم د افغانستان دا اوس اسلامي حکومت مشرتابه ته بیا ګوته نیسم او بیا خواستم ورته کوم چې تاسې د لوی ملا صاحب ملا محمد عمر مجاهد د مکتب مکتبیان یاست د هغه شاګردان یاست او د هغه پیروان یاست د هغه شعار پلی کوه هغه څه کوله و بل ملک ته یې څه جواب خصوصا پاکستان ته یې څه ویل ته باید ورکې که چیرې په اسلامي حقیده راواخلو زموږ سره پاکستان څه شي ونه کړه کم بد و چې نه دي کړي بله ورځ چې د کراچي څه بیا یو ټیم یا ګروپ راغلی زموږ هیله دا وه چې دی به د لوی ملا صاحب جواب ورکوي څوک اخونزاده صاحب عیبت الله شیخ صاحب امیر المؤمنین به د لوی ملا صاحب جواب ورکوي چې په کومه راغلی په هغه ځه زه ستا سره وخت نه لرم چې ووینم دا د افغانستان د زړه خبره ده دا د افغان ولس د زړه خبره ده و ولې موږ خو میلمه پاله هم یو دوست پاله هم یو او نمک حلال خلک یو افغانان او موږ په اسلامي عقیدې باندې سرونه تل ورکړی دی بیا هم ورکو اسلامي عقیده مو شکر مضبوطه ده په موږ کې مکان نسته په موږ کې نور کارونه نسته دلته دغه کراچی د مدرسې عالمان چې دلته راغلي ملای صاحبان چې دلته راغله یو ور کابل ته راغله او بیا کندهار ته دا اوس کې راغله ستا تر ږیره لاندې یا د دوی په خوله ورته وایم ستا د مدرسې یوه څنګ ته د کراچی سنټر جیل د څو افغانانو ډک دی د څو زنانو ډک دی د څو ماشومانو ډک دی ستا د پارټیو دا اسلامي پارټۍ چې دی دا ټول دروغ دی په حیدرآباد کې څو کسان شپږ زره افغانان څلور زره پنځه سوه افغانان په کراچي کې بندیان دي څو څلور زره پنځه سوه بله دغسې په سکر کې بندیان دي دغسې په حیدرآباد کې بندیان دي او نورې لوبې هم پر افغانانو باندې کوي څوک د پاکستان حکومت د پاکستان اولسم غوږ نه دی ګرولی زنده باد مرده باد پر دغه د پاکستان اولسم په دې باندې پهلوان دی او زه تانه هم ورکوم پیغور هم ورکوم چې ملا دې ماته څه پر ما خو دې ننګه ونه کړه که تا پر ما ننګه کړې وای ما به هم پر تا ننګه کړې وای دغه زموږ وینه په جوش مه راولئ په تاسې څه نه ده جوړه والله بالله که په جوړه ده په یوې سیاسي پارټۍ یې په یوې مذهبي پارټۍ یې په یوې قومي پارټۍ یې په هیچا یعنی دا موږ تللي دي ما دېرش کاله وخت څه کم دېرش کاله ما په پاکستان کې د هجرت شپې ورځې تیرې کړي دي ټول راته معلوم دي چې دوی د کډوالو سره څه کوي بل څه کوي بل څه کوي بل څه کوي بل څه کوي دوی بهر څه کوي د دوی څه موږ ګیله نه لرو نه د ولس ته لرو ولې هغه ګیله د هغه چا څخه کېږي چې هغه په ګیله وپوهېږي د هغه چا څخه ګیله کېږي او د نږدې خپل څه ګیله کېږي موږ صرف هغه افغانان دي که موږ ته خدای وس راکوي دغه بند خاوره به موږ ازادوو موږ یې ازادوو دوی یې په سرخ ولی یا په سور بیرغ یا په سپین بیرغ یا په شین بیرغ نه شي کولی دا به افغانان ازادوي د دوی دغه د معلومه سوله اوس د عثمان خان پکیر زوی پر محمود خان تور لګوي محمود خان یې پر هغه لګوي دا بل پښتین بیا بل پکښې راپیدا شوی دی اوس د سپندیار خان ولی خان ډله بیا بل ډول ډنګوي په زړه رحمان بل ډول وي بل مذهبي پارټۍ یې بل ډول وي پدې کې د د پروانه اوس مشته څه پکار بله اوس پر دې باندې به موږ غوږی چې افغان حکومت ته څه کول پکار دي ځکه چې هلته ډېر شمېر بندیان چې هغه کې زنانه او ماشومان مشته ده لا هم په بندونو کې اچول شوي د کراچۍ بند کې شته دي عوامل څه دي په کوم اساس باندې دغه کسان دغه افغانان هلته بندیان شوي دي او داسې هم ویل شوي دي چې ډېر شمېر کسانو موده یې پوره شوي دغه کوم بند چې د پاکستان لور ورته ورکړل شوی دی خو بیا هم دغه کسان نه ازادېږي زه غواړم چې په هغه باندې افغان ولس ته لږ معلومات ورکړم زه معلومات لرم ما د مهاجرینو د کډوالو په بخش کې په کوټه کې پاکستان کې چې کډوالو هم می کار کړی دی او په افغانستان کې میم کړی دی د اکثریت کډوالو د مشرانو سره پیژنم زموږ حکومت ته چوپ ناستې پروا نه لري ګیلم نه جنې کوو د کراچي د کونسل څېم نه کوو
او په اسلام آباد کې چې د سفیر په نامه ناست دی امینه کوو دا که د پېښور په پېښور کې د کنسل په نامه ناست دی هم یې نه کوو که په کوټه کې د کنسل په نامه ناست دی هم یې نه کوو ولې دی زما پروا نه لري کله چې د افغانستان د اولسونو د افغان کډوالو نیول رانیول شروع سوله د هیڅ چا غږ نه دی وتلی لکه څنګه چې لازمه ده لکه څنګه چې ښایي هغه څه غږ یې نه دی پورته کړی د افغانستان هغه کډوال چې په کوټه کې میشت دی داغو مشران را ولاړ شو زه تا ته نومانه مخستای سم تادین ترکی موسا کلیم همدار حاجی شفیق او شفیق خان اڅکزی اساکزی حاجی سید ګل اکا حاجی جیلانی خروټی داسې ډیر مشران دا لس مشران دا دوی افتی کیږي چې د کوټی څخه رااله په خپلو پیسو په پا پاکستان کې د دوی د وزیر اعظم د ماوین سره هم وکتله د وزیر داخله د ماوین سره هم وکتله د مسلم لیگ نون د مرکزی مسولینو سره هم وکتله د پیپس پارټی د مرکزی سره هم وکتله او د سفران په نامه یو وزارت لري د مهاجرینو هغه سره هم وکتله د افغان کمشنر سره هم وکتله هیڅ څوک په اسلام آباد کې یو دروازه پرې نه شول چې دغه افغانانو کډوالو مشرانو وټکولې دا اوس ما سره اره ورس په ارتباط کې دي زور سره پیژنم په کوټه کې پاکستان کې مم ور سره پیژن دا اوس هم ور سره پیژنم څه مشورې زور کوم څه مشورې دوی راکې او ان قریب کابل ته به هم راسي د حکومت د چارواکو سره به هم وګوري پر حکومت من ځغ دی راځي کډیرش کسانو که پنځوس کسانو که سل کسانو د پاکستان د څلورو صوبو د کډوالو مشران دلته راځي حکومت سره خپل ستونزې شریکي متاسفانه چې زموږ حکومت لکه څنګه چې لازم وو بیا وایي نه د بهرنیو چارو وزارت هغه اقدام کړی دی او نه په داخل کې زما سفارت یې منلی دی پاکستان بیا سفیر ولې دغسې ناست دی زما جنرال کونسلګري په هره صوبه کې منلې ده بیا زما کونسل ولې د خپل د مابسینو څه نه دی خبر د ده څه پوښتنه کوي د کراچي په سنټرل جیل چې څوک دي دی وایي ولا مردوم امي تو میږه امي قدر کېدا داس دو خلک وایي چې دونه ښځې دي ته خو په سترګو ړوند سي هلته افغانان دي هلته مېرمنې ناستې دي هلته ښځې ناستې دي هلته وژل شوي دي هلته ماشومان ناستې دي د کراچي په جیل کې په مابس کې او ستا کور په سورابګوټ کې دی ولې نه ورځې ولې ما ته اطمینان نه راکوې ولې ما ته ډاډ نه راکوې دغسې سفیر صاحب چې په چوکۍ کې ناستې بیا د څه دپاره هلته سفارت کوې خو دغه پیسې موږ در په در وي مې هم مصرفوي زه پر متقي صاحب باندې غږ کوم چا وروره ده چې خپل سفیر وغوښتئ زما سفیر هلته څه کوي چې ناست دی د چې زما سره دښمني شروع کړې ده دا سفیر راوغواړه موږ پیسې نه لرو خپل ټول په پا پاکستان کې چې موږ سفارت لرو موږ جنرال کونسلګری لرو دا بند کرایه ولې ولې کار نه جنې اخلي کار نسی کولای دی زما په مهاجر نه دی خبر دی د مهاجر په درد نه دی خبر دی په دې نه دی خبر چې په کوشلاخ کې د کوچونو یعنی د موټرانو منشیان یا مالکان د یو افغان څخه څوک را اخلي شل زر روپۍ جنې اخلي د دروازو ټیکټ ورکی د کوټه څخه تر کراچي پورې شل زر کالدار اخلي د پېښو د کوټه څخه د کوشلاغه څخه یو کلی دی د کوشلاغه څخه تر اسلام آباد پورې شل زر ډیر زر روپۍ جنې اخلي ولې د ازما جنرال کونسل نه دی خبر په کوټه کې چې ناست دی ولې د ازما سفیر صاحب نه دی خبر ولې د ازما کونسل په کراچي کې نه دی خبر پسې په پایدرآباد کې خلک مري او سپینځری مړ شو په ماباس کې د زما د خولې واورېدله سفیر صاحب هغه بله ورځ په ټلویزیون وویل ولې یو سپینځری مړم دی دا بله ورځ دا مشران ورتلله نه باره مال ورسئ دوی هم وویل چې بس د افغانستان په نامه ناست دی د افغانستان سفیر دی ور به څه ورسره وبګورو د هغه دردونه دي چې افغان اولس یې لري زموږ دپاره دا پکار ده چې موږ خپل ځان مضبوط کړو خپل حکومت قوي کړو د خپل دغه حکومت شاته د افغانستان اولسونه ودرېږي که په داخل کې ویم ورته ودرېږي که په دباندې کې ویم د دې حکومت شاته ودرېږو ولې بدیل نه لرو هر څوک به مو بې سایه به ملک یو موږ هر څوک به مو پر سر ډبوي یعنې د دوی په نظر چې افغانستان بې سایه به دی خو نه شکر الحمدلله افغانستان صاحب لري افغانستان حکومت لري افغانستان نظام لري خود نظام په اډانه کې چیکار کوي هغه ته وایم زه چې تر خپل تنخواه زیات کار یو څه چې وکړي هم پروا نه لري که د سفیر زما په هر وزارت ګرځي زما سفیر ولې په عبد اقل په مابس نه ګرځي
زما سفیر ولی په اړه شو باندې ګرځي زما سفیر ولی د مهاجرینو ډلې نه راغواړي ولی د مهاجرینو نمائندگان نه راغواړي داری صوبه ولی هرې دروازې ته نه ورځي شپږ میاشتې کېږي چې زما سیاسري بندیان دي سفیر صاحب ته څه کوي کونسل صاحب ته څه کوي ابل صاحب ته څه کوي دا چې اوس د قومونو د مهاجرینو د مابین څخه کسان راوټوکېدل یعنی ام مسلم لیگ لی مسلم لیگ ته ام پیپرز پارٹی ته کورنوی چارو وزیر ته د بهرنوی چارو وزیر ته ټو سید اعظم دفتر ته ټول ته افغانان وراله وسترګر د لکړی ورڅخه دي خواستونه کی دروازې ټکی دا دوی هفته کیږي ملاقاتونه سردار یعقوب سره ناصر چې د مسلم لیگ نون چې شی بیا د مذهبي امور د وزیر سره دا جاوقاف د وزیر سره اسلام آباد ز دیو یو سات باد اطلاع ور سره لرم ام په کراچی کی ام په کوټه کی ام په اسلام آباد کی چې موږ سره افغانان سره پاکستان څکی کملو بروانه ده او زموږ افغانان هغه کډوال څکی اپرین دی پر باندې خو د سفیر څخه د افغانستان خلک ګیلمن دي زموږ د بهرنیو چارو د وزیر څخه موږ ګیلمن یو بیا د چې خپل سفیر رابل ورځ یو درې ټاکه چې پر وسول زما سفیر څنګه ایزار کوي غوښته بله بله اوس پښتنه هم دلته پیدا کیږي چې همدغه بندیان چلته بندیان شوي دي هغه ترې پیسې غوښتل کیږي چې باید د ازادۍ په مقابل کې زه د پیسو لیستم لرم په کم مقدار پیسې جنې غواړي په حیدرآباد او کراچي کې هغه هم لرم څونه کرایه غواړي چې تر اوسه پورې دا نن دا اوس ما د موټر په راډیو کې واورېدی چې وزارت د بهرنیو چارو وزارت خبر ورکړي ما بوسینو ته ولې خالته ایلاس ولې ژمنې شروع کړلې هغه خلکو رایې لکړي دي هغه اولس رایې لکړي دي که په دې کې پاکستانی ورور درېدلی وي ام تشکر کده د د د د د د د د مدني پال درې دلی وی بیا جنې مننه کوم کده حقوق بشر ځوانان درې دلی وی پاکستانی ځوانان بیا جنې مننه کوم چې درې دلی دي دا اوس نو بیا زموږ سفیر دا اوس که نقل واقعسته بیا خبري نشر کړلې دا نو اوس د موټر پر اډو کې ول افغانان ټول بارډر پاسه کیږي او زه ور مورز نه یو هفته مخکې زه خبر وم چې 300 درې نیم سو کسانې خوشی کړ مخکې یو موټر یو لاکو لس زره روپۍ کرایه یو کوچنی اخیستې ده تر چمنده پورې دا زه په ټولو شانو خبر یم خو ګیله مو ځکه ده د دې څخه چې زموږ حکومت دی لکه څنګه چې دوی کوي موږ باید بالمثل اقدام وکړو اوس بالمثل اقدام څومره تر سره شو ځکه چې تاسو وړاندې اشاره درلوده که احیانا دلته په سفارت باندې کوم برید کیږي کوم وصله کیږي دلته په افغان سفیر افغان قونسل ته پاکستان کې هزار کیږي خو افغان حکومت دلته په دغه برخه کې څومره خپل مسؤلیت دی انجام نه دی ادا کړی پس غرد باید زوم افغان حکومت د پاکستان په وړاندې لکه پاکستان چې کوي زموږ حکومت خپل مسؤلیت د پاکستان په وړاندې نه دی ادا کړی نه د کډوالو نه د بهرنیو چارو وزارت یعنی ټول مسله په زموږ بهرني ده اوس د پاکستان په سیاست کې ده صحیح ده او نه د حکومت مشرتابه ګوره د ده سفیر موږ تاسې لیدو په هره شعبه باندې ګرځېدی زموږ په هر وزارت زما سفیر ته د دروازې څخه د باندې اجازه نشته که هم هغه به ټلیفونان کوي بیا به څه کوي بیا به پروتوکول بیا به د هغه پروتوکول په اډانه کې په چوکاټ کې دی هغه ځای ته ځي او موږ پر میډیا نه دی لیدلی چیرې تللی دی د چا سره کتلی دي د زما د وزیرانو سره کتل زما سفیر د کوم وزیر سره کتلی دي زما سفیر د دوی سفیر زما د سید اعظم سره ګوري زما سفیر د جرأت نه لري نه اجازه ورکړي چې د سید اعظم نه دی وزرګي سره دی تحصیلدار سره وګوري یا د وزیلې د ولسوال سره وګوري اوس په چا پورې اړه لري په ما پورې اړه لري ځکه زور نه لرم سیاست لرم د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په ډېر احترام متقی صاحب چابل اوراز ډیر شایسته بیان هم ورکړي جن مننه هم کومه دا د افغانستان د ولس غوښتنه ده او ژغ دی اده تعلیم په باره کې یا چار وزیر په خپل سر سرګندونی کوي د ولس مقابله یا د ولس زړونه خپه کوي یا په زور ګوتې وي دغه په وړاندې متقی صاحب یو ښه اعلان وکړي یو څه دریځ یې ونیوي چې دا د افغانستان د جوړېدو دپاره یو نیک ګام دی دې خواته د پاکستان سره او د ایران سره موږ باید څه وکړو زموږ بهرني سیاست کې ستونزې دي ما مخکې ویلی و څونه چې ژر کیږي دغه هندوانه دي تر پاکستان موږ ته معتبر هم دی موږ دپاره ښه هم دی ارزان هم دی د پاکستان د هندوستان د مشرتابه سره د خبرې وکول سي د وزارت خارجه سره د خبرې وکول سي غوښتنه دي جنې وکړي ریکوست دي ورته وکړي چې څونه ژر کیږي د افغان مریضانو دپاره هندوستان خپلې ویزې خلاصې کړي
دا یو ټاکو پاکستان ته سیاسي اقدام را سو کو هندستان باید خپل سفارت په کابل کې خلاص کړي او د هندستان د حکومت څخه غواړم تا و پاکستان سره حریف یاست نو حریف ته خو ستا څنګه سیاست حریف ته خو سړی میدان چغالی نه پرېږدي راسه خپل سفارت یې په پاکستان په افغانستان کې خلاص کړه او د افغانستان حکومت ته پکار ده چې په هر ډول یې د هندستان سفارت ته د هندستان وزارت خارجه ته د هندستان د حکومت مشرتابه ته قناعت ورکړي چې دلته خپل ویزه آفیس حداقل د ویزه د ویزو د اجرا دپاره خپل دفترونه خلاص کړي چې افغانان د دې د پاکستان د ستونزو او مشکلاتو څخه خلاص شي. دلته زما 100,000 افغانۍ مصرفېږي، په هندستان کې مې 50,000 افغانۍ مصرفېږي، نو کومه خوا ګټه سوله؟ هم به روابط سم کړو او هم به زموږ مریضان، زموږ افغانان، زموږ خوندې مندې سپینږري ځوانان به د دغه ذلته څنګه خلاص شي؟ د دغه بیابۍ و د دغه بېشرمۍ و د دغه ننګ او پیغور څخه به موږ خلاص شو؟ دا کار باید د افغانستان حکومت وکړي او اول باید ډیپلوماسي ورته پیشنهاد کړي. که ډیپلوماسي نه قبلوي دوی خوا دی موږ ته اډر راکړه، یا د دوی په چم ورته وایم اډر خبرداری چې جنګ دی، د جنګ څه دی نه دېرېږم، لالا خدای دې راوله. اول خو کښېنه په خپل ځای، ته د جنګ توان نه لرې، طبیعت ډیر جام ته شو کیږي دا غزدا میدان. بس ډیر زته مننه چې مستو تاکس داش پاس راغلی د سسی چارشنو کې خغلی حمید الله تا کوم چې سر باس کړم زما تر دې مورس خبرونه دبا. خلاص خبرونه دوام ته. غیر دولتي موسسو او انجوګانو کې د ښځو په کار باندې غبرګون کې کابو 200 موسسو فعالیتونه محدود کړي دي. اندېښنې دا دي چې د دې پریکړې دوام به د خلکو اقتصاد وځپي او د ناورین لامل بشي. ډېر شمېر موسسو او استازو د اقتصاد وزارت سرپرست سره خپلې اندېښنې او غوښتنې شریکې کړي، خو تر اوسه یا د پریکړه په خپل ځای ده. د اکبر غړ موسسو د اقتصاد وزیر سره د لیدنې په ترڅ کې ویلي چې د دې وزارت تر وروستۍ پریکړې وروسته 133 غړو موسسو خپل فعالیتونه په بشپړ ډول ځنډولي او یا یې محدود کړي دي. د اکبر موسسې د یوې اعلامیې په خپرولو سره اندېښنه ښودلې چې په ښځو د کار بندیز سره د اکبر 133 غړو موسسو خپل فعالیتونه ځنډولي، چې دا به 11 میلیونه مېرمنې او ماشومان چې د موسسو له پروګرامونو څخه ګټه اخلي اقتصادي لحاظه وځپي. موږ خپلې اندېښنې دغه مکتوب په اړه چې په غیر دولتي موسسو کې ټولې ښځینه کارکوونکي له کار کولو څخه تر امرسانی منع شوي شریکې کړي دي. د یاد مکتوب په پایله کې د اکبر 133 غړو موسسو د تېرې یوې اونۍ را په دې خوا خپل فعالیتونه په بشپړ ډول ځنډولي او یا یې هم محدود کړي دي. په دې ناسته کې د موسسو استازو له اقتصاد وزیر څخه وغوښتل چې په خپله پرېکړه له سره غور وکړي. وختنې دا دي چې ښځو ته د بیرته د کار اجازه ورکړه شي، ځکه ګڼو مېرمنو ته د کورنۍ سرپرستي ورترغاړې ده. بسته کردن محیط کار برای زنان افغانستان، ما مطمئن هستم که از لحاظ اقتصادی و چرخ اقتصادی افغانستان ضربات جدی را وارد میکنه و یک فقر مزمن را در افغانستان بیشتر زمینه سازی میکنه و این فقر بیشتر از زنای افغانستان قربانی میگیره. اگر این روند ادامه پیدا بکنه، ما مطمئن هستم که در کوتاه مدت ما شاید تلفات انسانی ناشی از فقر و هم در زندگی زنای افغانستان. اندیخنی دادی که حکومت موسسو که خزو تا دکار پا بندیز اعلان لغو نکری، پا افغانستان که با اقتصادی وضعیت نور هم خراب او خلق بالا ناورین سرمخ شی. افغانستان کشوری هست که از جامعه جهانی جدا شده نمیتونه و روابط سیاسی دیپلماتیک خود ما باید داشته باشیم و در پهلویش روابط اقتصادی خود را داشته باشیم. زمانی که اینجوها و مؤسسات خارجی در افغانستان فعالیت نکنند، میشه که بر اقتصاد افغانستان ضرر بیشتر وارد شود و هرگاه وزارت اقتصاد افغانستان و حکومت مردای افغانستان پیرامون این موضوع یک برنامه منظم نداشته باشند و تجدید نظر نکنند، روابط دیپلماتیک افغانستان طبعا تیرتر شده میره با جامعه به جهانی و خواستن نهادهای مددرسان. در دسامبر پا سلیرشتم اقتصاد وزارت پای و مکتوب که غیر دولتی دارو که در خزینه کارکونکو پر کار بندیز ولگو او طول موسیسو و انجوگانو تایی سپارختن وکره چه ده وزارت تربیا خبرتیا دی در خزینه کارکونکو کار بند کری. در یاد پریکری وروستا در 155 موسیسو سخه لسگون موسیسو خپل چاری یا پا بش پر دول زندولی او یا فعالیتونه محدود کردی. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لارې د چهارشنبې کې ښاغلی کمال سادات دی. سلامونه سادات، څه وخت په خیر؟ ډېره مننه محترمه غوسی.
مننه ژوند سي صدات پر خروزو د کاربانديس پتړاو کې دوه سوه موسسو خپل فعالیتونه ته په افغانستان کې محدود کړي دي. په روانو حالاتو کې د دغه موسساتو فعالیت څومره اغېزناک ده د افغانستان د خلکو لپاره؟ که چېرې دغه دوه سوه موسسې خپل فعالیتونه محدودوي، دا څومره د افغانستان د اوسنیو شرایطو په برخه کې نور هم فقر رامنځته کولی شي، یا د ښځو د کار بندیز په مسله کې نور زیات ستونزې راځېږولی شي؟ محترمه حسای، اجازه راکړئ چې لومړی په کورنیو او بهرنیو مرستندویو ابعادو باندې خبرې وکم چې هغه څومره مهم دي، بیا به همداسې په تفصیل سره ستاسو په سوال هم تفسیر ولرم. هغه داسې چې یو کورنی خیریه بنسټونه دي، لکه د ځوانانو نهادونه، مدني ټولنې، یا په دې وروستیو کې چې کوم ارګنایزیشنونه د ځنو ځوانانو با احساس ځوانانو لخوا، لکه جناب سیلاب صاحب دی او جناب وردک صاحب دی او جلال آباد کې یو ځوان دی، یا په نورو سیمو کې ځنې ځوانان راپورته شوي دي، دا د خیر کوي په افغانستان او داخل کې له خلکو سره تماسونه نسي. یوه بله دا چې ځنې نورو ادارې دي دننه په افغانستان کې چې هغه په حکومت پورې مربوطې نه دي، لیکن د بیلابیلو سیمو نه امکانات پیدا کوي د افغانستان له خلکو سره په بیلابیلو برخو کې، کاغا د ښوونې روزنې مسله ده، کاغا د خوراک چښاک موضوع دی، کاغا د کار او کسب د زده کولو کوم یو بله لار ده، په هغې کې کومکونه کوي یا له هغوی سره لاس وړي. همداشان ځینې نړیوالې موسسې دي چې هغه هم د افغانستان له خلکو سره په بیلابیلو برخو کې کومکونه کوي. نو په دې اساس د یوې حکومتي ادارې تر څنګ د حکومتي چوکاټ سراسره داسې ټولنې، نهادونه، پروګرامونه او حرکتونه دا د یوه هیواد په پرمختګ او د خلکو په هوساینه کې خورا ډیر مهم رول لوبوي، د حکومت ته یې په خپلو چارو کې اسانتیاوې رامنځته کړې. رزم محترم حسین، ستاسو په خبره و سوال به داسې تفسیره ولرم چې که چیرې خدای مکه زموږ دغه مشران په دې خپلو پالیسیو او په دې خپلو کړنو باندې ټینګار وکړي او نړیوالې ټولنې خو له مخکې نه او خپل کرونه تر ډیره بریده پورې کرونه مرستې دایره کمې کړې او یوه لویه هغه بشري قوه چې ده هغه یې له لاسه ورکړه. په دې معنا چې اوس د دوی سره مېرمنې په څنګ کې نشته دي چې هغه خپل فعالیتونه چې دي هغه پر مخ بوزي. نو یو دا چې مخامخ حکومت ته د حکومتي پروګرامونو ته هغوی ته لوی زیان اوړي او تر څنګ زیات بوج باید په غاړه واخلي. حال دا چې اوسنی حکومت ته اوسنیو حالات دوهمه دا چې هغه خلک چې مستقیما له دوی سره کار کوي، میرمنې، د هغوی دپاره هم اقتصادي ضربه، هم په بل طرف کې هغوی ته نقصان ورسېدی. دریم دا چې هغه خلک چې غیر مستقیما یا مستقیما د دوی له مرستو نه مستفید کېدل، ګټه یې پورته کوله، هغوی ته هم زیان واوښتی. او څلورم دا چې په نړیواله سطحه په سیاسي لحاظ او د اعتبار په سطحه هم اوسنیو چارواکو ته به مشکل وي چې له نړیوالې ټولنې سره، له ملګرو ملتونو سره خپلې اړیکې چې دي ورغوي یا یې ورسره رسمي کاندي. بله، اوس هم د اړیکو رغولو په تړاو باندې همدغه موسسې څومره یو ښه ادرس پاتې شوی، د اقل دغسې یو ادرس پاتې شوی و چې نړۍ سره د تعاملاتو په برخه کې ممکن همکار پاتې شوی وی. په دې برخه کې ملګرو ملتونو هم ډېره غوښتنه کړې ده، نړیوالو غوښتنه کړې ده چې باید بیرته دا پرېکړه دې واخیستل شي، خو تر اوسه پورې داسې کوم څه نه دي پکې ویل شوي دي. څومره دلته له سیاسي اړخه موږ زیانمنېدلی شو که چیرې دغه موسساتو ته په افغانستان کې اجازه نه ورکول کېږي چې میرمنې ځان سره په خپل سټاف کې ولري یا د دوی سره یو ځای کار وکړي؟ څومره له سیاسي انزوا سره مخامخ کېدلی شو؟ دلته سیاسي مسایل هم څومره مهم کېدلی شي سره له دې چې د افغانستان روان اقتصادي وضعیت ته په کتو چې اقتصادي وضعیت هم په هغه کچه کې نه دی چې باید دا ښځې د په کورونو پاتې شي؟ څومره همزمانه هم سیاسي هم اقتصادي اړخ څخه افغانستان ځپل کېدلی شي؟ لومړی
په سیاسي اړخ کې یو هیواد وکمن هڅه کوي چې له نړیوالې ټولنې سره یا له ځینې هیوادونو سره یوه مشترکه ژبه یا مشترکه ګډه لار پیدا کړي. هغه دا چې اړوند هیوادونه د بیلابیلو له لارې یا د سفارت له لارې یا د نورو ډیپلوماټیکو دفترونو له لارې له اړوند هیواد سره خپل سیاسي فعالیتونه چې دي هغه مخ کې وړي. اوس چې نړۍ ټوله کاغه نړۍ په خپلو منځونو کې د دښمنانو په څیر لکه روس امریکا چین امریکا یا چین هندوستان یا نور هیوادونه په خپلو منځونو کې همدا چې نورو جهاني جنګونو ته سره نږدې شوي دي، لیکن افغانستان ته د ټولو نړۍ یوه خبره ده. هغه داسې چې له افغانستان نه چې کوم سیاسون ووتل یا په افغانستان کې چې کوم پخوانی حکومت و د هغې له کړنو سره ځینې هیوادونه راضي وو، هلته یې سفارتونه لرل، رسمیات یې ورسره لرل. کله چې پخوانی حکومت جمهوریت ړنګ شو نو اوس چې طالبان صاحبان دلته راغلل نو هغه اړیکې وشلې دي. اوس د دغو اړیکو د بیا رغونو دپاره دوی ته پکار ده چې له ځینو هیوادونو سره هغسې چلند وکړي چې هغه ځینې هیوادونه یې غواړي. داسې هم نه چې افغانستان په اقتصادي لحاظ یا په مذهبي لحاظ، فرهنګي کلتوري لحاظ یا په سیاسي لحاظ کمزان کمزوری کې نه، هغه نور هیواد اسلامي هیوادونه چې په خپل منځ کې مشترکات لري، اړیکې لري، سیاسي راشه درشه لري، یو بل سره رسمیت لري، په هغې شانته که دوی قدم ورسره واخلي بیا امکانات شته. له بله اړخه هغه هیوادونه چې له پخواني حکومت سره اړیکې وې، رسمي اړیکې، له هغوی سره یې مرستې کولې، اوس چې نوی حکومت راغی هغه اړیکې وشلې دي. نو د دغو هیوادونو سره هم باید هغسې تګلاره خپله شي چې هم یې خپل سیاسي هغه هداف ستلی وي، خپل خپل کلتور ته زیان نه وي اوښتی، او هم یې د دغو هیوادونو سره رسمیت یا اړیکې پیدا کړي. دا په دې کېږي چې لکه څنګه چې د افغانستان خلک وایي، د افغانستان د خلکو غوښتنه ده چې د بشر حقونه په دې معنی چې انساني حقونه، فردي حقونه، د خلکو حقونه، د عوامو حقونه چې دي هغوی ته باید حق ورکړل شي. لکه د جنکیو د مکتبونو خلاصول، په دفترونو کې میرمنو ته اجازه ورکول، یا نورې هغه سیاسي خبرو باندې به یې نه غږېږو. نو اوس چې کوم بلاک رامنځته شوی دی، همدا څو خبرې دي چې دوی دفترونو نه میرمنې بند کړي او نړیواله ټولنه په دې رضا نه ده، نو په سیاسي لحاظ خورا ډیر نقص رسیږي او امکان نه لري. زه هیڅکله 100% خبره نه کوم، خو دلته زه 100% په دې وایم چې امکان نه لري تر څو چې نړیوالې ټولنې سره یې ژبه همغږي کړي نه وي، هغوی سره یې نظر نږدې کړی نه وي، رسمیت پیژندلو ته لار نه هوارېږي. او په اقتصادي لحاظ په دې مخکې تبصره ولرله چې خورا ډیر نقصان دی، هم دولت باندې بوج اضافه کېږي، هم د خلکو اوس بشري ناورین چې دی دغه اضافه کېږي. نو د دوی دغه نوې پالیسۍ چې دي د جهان له نظرونو سره د افغانستان له خلکو سره په ټکر کې دي. فکر کوم چې بی بی خفه کېږه ما، کیدای شي ستاسو په اړه یم تیار تعویز یا مکتوب لیکلی وي چې کوم مشر دم چوف کې امضا پې وکړي. فکر نه کوم چې تاسو به هم خورکی نورې په تلویزیون کې کینئ، فکر نه کوم چې تاسو به هم نور خبرونه ووایئ. نو غوښتنه مې دا ده چې د څو ورځو کې ښه د زړه د خلاصه پوښتنې وکړئ، سوالونه وکړئ چې بیا مو ارمان پاتې نه شي. او زه فکر نه کوم بی بی چې هم نور په تلویزیون کې کینئ، ځکه چې هم بله بل پوښتنه اوس دلته پیدا کېدلی شي چې واټن څومره موجود و د افغانستان او د نړۍ سره، ملګرو ملتونو سره څومره دغه واټن نور هم په دغسې پرېکړو باندې زیاتېدلی شي؟ که دلته بحث فشار وي، فشار منبع څوک ده؟ څوک تر فشار لاندې راوستل غواړي؟ نړیواله ټولنه که نه خپل افغان ملت دلته تر فشار لاندې راتللی شي؟ دلته اوس هغه اصلي فوکس پر چا باندې کېدلی شي؟ پر نړیوالو باندې دی که نه هلته خپله په افغانانو باندې؟ نورې ډېرې لارې چارې شته. ما ستاسو پوښتنه واخیسته،
نور ډيري لاري چارشته چې لنړيوال ټولنې سره سياسي ډيل پیوکي یني دا معنا چې سياسي مبارزه په وکي سياسي لوبه ور سره وکي خدا چې په خپل خلکو باندې فشار راولي او نړیوال په دې معنا دوی فکر کوي چې نړیوال ټولنې ته زور ورکي یا نړیوال ټولنه به متاثر شي دای سملار نه ده نو د دوی هدف دا ده چې د جنکایو په تعلیم د میرمنو په کار په کاربندیز په میرمنو باندې کاربندیز همداشان نور فعالیتونه چې دوی وکي یا بندیزونه ولګوي په نړیوال ټولنه به فشار راشي فکر نه کوم په دې سره د حکومت او د خلکو ترمنز هغه وطن فاصله چې د اضافه کیږي یا په صدامه نه اوسره خلک له حکومت نه خفه کیږي او حکومت بیا نه خوښیږي چا چې د حکومت خوښ نه شو نو بیا هغه پایلې هم داسې سمې نه وي نو نورې ډېرې داسې لارې چارې شته چې هغه دوی له نړیوالې ټولنې سره پرې وغږیږي او سیاسي فشارونه پرې راوړي او نړیواله ټولنه دې ته وهڅوي چې له دوی سره سیاسي اړیکې پیدا کړي هغه دا چې دلته افغانستان دی افغانستان خلک دي ځنی یوه مهمه قوي جرګه دې جوړه کړي لویه جرګه دې راوغواړي قوي مدني ټولنو خلک قومي مشران ځوانان دینی علما له دې نه د یو حیاتونه جوړ کړي ځنی اسلامي هیوادونو نورو هیوادونو ته دی ورولېږي یا په کوم هیوادونو کې چې د دوی سفارتونه دي یا اړیکې پیوانا په یو طریقه شته ډیپلوماټیکي حلې ځلې اورې په څومره اسانه طریقه سره په څومره قوي طریقه سره زه فکر کوم چې کچېری وا مشترکه جرګه کوم یو هیواد ته ولاړ شي او د هغې هیواد له مسؤلینو سره کښېني او د افغانستان شرایط حالات پالیسی د اړیکو په اړه خبرې ورسره وکړي بیا د اړیکو جوړولو دپاره ډېره ښه لار برابرېږي د دې پر ځای چې په خپلو خلکو باندې فشار راوړل شي هغوی ته حقوق ورنه کړل شي خلک خفا شي داسې ډیپلوماټیکې کلتوري مذهبي فرهنګي او د هم فکرۍ داسې حرکتونه دي دوی پیل کی مثال به درکم څومره د وړاندې د افغانستان پاکستان د پښتنو مشران چې و دلته په افغانستان کې به کلتوري جرګه وشوه بیا به په پاکستان پېښور کې کلتوري جرګه وشوه هغه اړیکې کسیاسونو سره زید وو کسیاسي اړیکې ښې نه وي خو په ملکی لحاظ سره هغه اړیکې سره ښې شوې ډېر تاثیرات یې په سیاسونو هم درلودی چې د افغانستان او پاکستان هغه اړیکې تر ډېره بریده پورې یا تر یوه بریده پورې سره نږدې کړي نو هم په د سیاسي اړیکو په جوړولو کې ملکی راشه درشه سپورت مدني راشه درشه همداشان کلتوري مذهبي اړیکې چې دي خورا ډېر رول لوبوي خو متاسفانه دلته مشکل دا دی چې زمونږ اوسني مشران چې دي هغه په سیاسي لحاظ سره یا په ډیپلوماټیک لحاظ سره یا د اړیکو په جوړولو سره هغه شي تجربه نه لري چې باید وی لري دوی منم چې تجربه لري خو په خونو کې په داسې اړخونو کې که چېرته دوی له ځان سره مشاورین ونیسي یا په دې تلویزیونونو کې چې کوم بحثونه کېږي همدا اوس چې بحث روان دی او په دېنی سره کښېني دا منیټورینګ کې نظارت یې کړي او له دې نه څه واخلي بیا ډېر ډېره بریده پورې امکان لري چې اړیکې جوړې کړي اوس دلته په کوردونو هم اختلافات شته دي د مراتو چارواکو ترمنځ یو ډله ممکن د کار او د زده کړو په برخه کې د نجونو ملاتړ او پاتې شي یو ډله ده چې هغوی ډېر سخت مخالف دي نو غواړي چې حتی ښځې د له کور څخه بهر ووزېږي دغه اختلافات څومره د دې له امله کېدلی شي چې حتی هغه کورني مسایل چې د دوی پر مربوط کېدلی شي د دوی ستونزو د حل په برخه کې د پاتې راشي که چېرې د افغانستان سیاسي شزمکه یا د نورو هیوادونو سیاسي بکګراوند وګورو اکثره تنظیمونه متحد نه دی پاتې شوی په افغانستان کې تاسو تنظیمونه وګورئ چې هغه په وخت او زمان کې تر ټولو قوي تنظیمونه وو او مشر دومره قوي و چې هیڅ داسې فکر نه کوي چې د دې مشر نه به یو څو عادي قدم به اجازه واخلي هغه سره وشل شو حزب اسلامي تنظیم دی وګوره په څو ډلو تقسیم شو جمعیت اسلامي دی وګوره او په څو برخو سره وویشل شو حبشو پاکستان ته مسلم لیگ وګوره همداشان نوري نوري برخې وګوره د پښتونخوا اموي نېشنل پارټي چې دا وګوره
نو همدغه مجاهدین چې په دیو فکر د پاره جنگیدل او په یو صفوفو کې وو، خو چې کله سیاسي خبرې شوې، د واک خبرې شوې، هم یې کابل وران کوي، هم د دوی له وجې نه تر اوسه پورې جنګونه دي، هم د دوی د هغو ناوړه اعمالو نه طالبان را پیدا شول. نو فکر کوم چې اوس هم ځینې په دوی کې داسې کسان دي چې هغه د خلکو له غوښتنو سره سم قدم پورته کول غواړي، او ځینې داسې دي چې لکه ځینې خلک چې فکر کوي، داسې فکر کوي چې موږ واک ته ورسېدو او واک به تل وي. هغه اوس هغه خبره ده چې یو چا ته ویلي وو چې بدشاهي خوند کې خو چې تل وه، ای بل ورته ویلي وو چې تل وه، تر تا به نه ور رسېدلې. نو ځینې په دې محترمینو کې داسې کسان شته، خو روپۍ اجازه راکوي چې هغه ولله سړی خفه کوي او سړی خوشحال وي چې څه دا خلک هم راغلل، وطن به جوړ شي او ارمی هم راغله، جنګونه هم راغلل. خو ځنه داسې خبرې وکړي چې بیا سړی خفه شي، لکه خلکو ته چې هغه کنزل کوي، لکه خلکو ته چې پیغورونه ورکوي. هغه یو څوک راوچت شو، دوی ویل چې په مکتبونو ښوونځیو کې 80% ټیبلټ کا دی که څه شی دی. زه ډاکټر یم، ما دلته مکتبونه ویلي دي، ما ټیبلټ کا والله که پېژنم، والله که په دې سترګو مې لیدلې، دا شراب مرابې سره ښایي، والله که اوسه پورې ما د شرابو بوتل د نور لیدلی وي، مان چې نه دي لیدلی د ځوانانو مشرانو نور. نو داسې خبرې یو بل ملا صاحب چې څوک راوچت شو، هغې ویل چا چې ډېر ماینونه خښ کړي وي. نه، اوس د دغې وخت نه دی، د جوړونې وخت دی، خلکو ته ډډګیرنه ورکوي. لکه دوی کې یو محترم دی انس صاحب په نوم، هغه ښې خبرې کوي، شعرونه یې هم ښه دي. نو د جوړونې خبرې دې وکړي، د مینې محبت خبرې دې وکړي، د اتفاق اتحاد خبرې دې وکړي. که داسې خبرې وي چې دوی هغه ورانوونکې خبرې یا داسې پالیسۍ پر مخ بیایي، نو خامخا د خلکو فاصله چې ده هغه هم اضافه کېږي، خلک هم ترې خفه کېږي. او دغه ډله ټیم چې دی، لکه مثالونه مې چې درکړل، په ځای نه شي پاتې کېدای. دوی به هم په سیاسي لحاظ، هم په نظامي فکري لحاظ سره وویشل شي. بله، غوښتنه اوس شوې ده په نړیواله کچه، او دلته په کور دننه هم بیا ویل شوي دي چې خبرې روانې دي تر څو د دغه تصمیم د بیرته اخیستلو په تړاو د یو کار وشي. څومره د نړیوالو غوښتنې دلته مطرح کیدلی شي، حال دا چې دا خپله د افغانانو غوښتنه ده؟ فکر کوئ په اوسني حالاتو کې چې دغه فرمان صادر شوی دی، یو ځل بیا د اخیستلو په تړاو باندې بیرته له سره تجدید نظر دی وشي، بیا کتنه دې پرې وشي؟ فکر کوم چې بالکل اړینه ده که داسې ونه شي. او دوی په خپلو دغو پالیسیو کې، کورنیو پالیسیو کې، چې تاثیرات بهرني هم دي، تغیرات رانولي، نړۍ په یوه ژبه نه ورسره ځي، د نړۍ سره یې هغه لار چې ده نه یوه کېږي. نو ځینې داسې پالیسۍ وي چې هغه بهرنۍ پالیسۍ وي، په بهر ملکونو یا په بهرنیو چارو باندې تاثیرات لري. ځینې داسې پالیسۍ دي چې هغه کورنۍ پالیسۍ دي، کورنۍ کړنې دي، لیکن دننه په د کور دننه او بیرون چې دي دواړه تاثیرات لري، لکه اوس د میرمنو دغه حقوق چې دي. د دې تر څنګ، د پخواني جمهوریت تر څنګ، نور په افغانستان کې چې کومې سیاسي ډلې ټپلې وي، هغه له نړیوالې ټولنې سره کینی ملاقاتونه ورسره لري، هغوی خپل کمپاینونه پیل کړي دي، هغوی ورته وایي چې دا ولې داسې وشي، دا د دوی ظلم دی، دا د دوی زیاتای دی، دوی په رسمیت مه پېژنئ. نو داسې پالیسۍ چې هم د کور دننه او هم بیرون تاثیرات ولري، دا د دوی د مخالفینو په ژرنده باندې اوبه ور برابرول دي، او په داسې پالیسیو سره مخالفین قوي کېږي دي دوی، او خپل هغه مورال چې دی هغه هم ضعیف کېږي، هغه حکومتونه کړنې بنسټ چې دی هغې ته هم زیان رسېږي. نو داسې کړنې هم په نړیواله سطح، هم په ملي سطح باندې، هم په اقتصادي، هم په سیاسي، هم په عقیدوي فکري لحاظ باندې، چې هر څوک وکمن وي، چې هر څوک داسې پالیسۍ چې هغه د خلکو په نوکس وي، خلک نه ورسره سمېږي، نوکس ورته رسوي. بله،
او استاد چې دا څومره یو خبر وو د افغانستان لپاره چې ته تر 200 نه ډیر زیاتې امجوګانې یا نور سازمانونه ته په افغانستان کې فعالیت کوي چې خزیم برخه پکې درلودله او د افغانستان د اقتصاد او د بیرغونې په برخه کې ډیر زیات دوی رول پکې درلودلی دی خو برعکس دغه سازمانونه خپل فعالیت درولی دی یا یې محدود کړی دی یا یې بیخي نه غواړي چې نور یې دمه ورته ورکړي که چیرې په همدغه شکل دوام ولري اوس 200 انجوګانو او سازمانونه خپل فعالیتونه محدود کړي دي څومره د دې احتمال شته چې په کلي ډول باندې ټول بهرنیان وایي چې نور په افغانستان کې دوی کار نه کوي دغه څه به بیرته د افغان حکومت جبرانولی شي د اقتصاد برخه کې ځوانان او ښځو مېرمنو ته او ترڅنګ هغه قشته چې بیکار پاتې شو د کار د پیدا کولو په برخه کې موثر اقدام به دوی اخیستلی شي که نه بیا دا جبرانون کې نشي کېدلی زه به خپل مثال درکړم زه یو وخت کې د ځوانانو معین وم د ځوانانو ټولنې او مدني ټولنو سره زموږ ډېره راشه درشه وه تقریبا 2000 ټولنې په وزارت عدلیا کې ثبت وي ځنې په سلګونو یا تر زرو به زیاتې غیر رسمي ټولنې هم وي دا خو اکثرو ټولنو پروګرامونه درلودل موږ معینیات صفر بودیجه لرلی انکشافي بودیجه لیکن بیا هم موږ د دغو ځوانانو د ټولنو نهادونو او ارګنایزیشنو سره همکاري کولای و بل ځای کې به مو ملاقاتونه ورته جوړول په ملګرو ملتونو دفترونو کې یا کومو سفارتونو کې یا نړیوالې ټولنې سره یا به دوی ته یوه طریقه ورښیله چې په دې طریقه تاسو کولای شئ چې د پلنۍ نړیوالې ټولنې نه یا دفتر نه فنډ راوباسئ په زرګونو سلګونو زره ځوانان پکې مصروف وو همداشان تاسو ته به یاد وي چې موږ به شپیته اویا اتیا لس شل دېرش ځوانان نورو هیوادونو ته ولاړو دغه پیسې اطلاعاتو کلتور وزارت یا د ځوانانو معینیت یا عموما کې حکومت نه ورکولی موږ به د نورو مؤسسو ټولنو دفترونو سفارتونو نه راپیدا کولی حال دا چې وزارت خارجه په ما پسې څو مکتوبونه راولېږل چې سفارتونو سره مه ګوره دا غیر قانوني کار دی خو موږ به چې وزارت ته انتظار په هغې به څو میاشتې تېرې شوې نو په دې اساس موږ به کله کله سفارتونو ته بغیر له اصولو نه هغه ډیپلوماتیک اصول چې مراد کړلې مجبوریته به مو هغه مات کړل ځوانان د ځوانانو ټولنې هغوی سره به یې کوم بله او ساده صاحب بله څومره دا یو فرصت د حکومت لپاره د اقتصاد په برخه کې د کار کولو په برخه کې چې فرصتونه برابر شي ول یوازې حکومت هي د دې تمنای لري چې په ټول برخو کې ښځو ته ځوانانو ته د کار فرصت برابر کړي کنه خصوصي سکتورونه بهرنۍ انجوګانې یو لوی عوامل څخه وچلته په افغانستان کې د خلکو اقتصاد تر بریده پورې ښه پاتې شوی وو کاهنه نن دوی خپل کار باندې فکر نه کوي دغه ټول بوج بیرته بیا په حکومت باندې راځي چې هغه څه چې بیا حکومت دی ممکن د دې توانونه لري چې د بهرنۍ او د خصوصي سکتورونو دغه ټول مصارف او بودیجه د دوی په خپل غاړه باندې واخلي بالکل ستاسو دا خبره بم خبرې پی وکم اخ په خونه خبر بم کمپلیټ کما نو موږ به د ځوانانو لپاره په یوه ناتې یوه طریقه مصرفیتونه راپیدا کول فنډ به یې راوبسلو د هغوی د دفتر مصارف د هغوی د کور مصارف خپله تنخوا د همکارانو تنخوا به یم وشوه د خلکو دپاره به یم کومکونه وکړه وګورئ څومره ځوانان څومره خلک پکې مصروف شول څومره په حکومت باندې بوج رقم شو څومره د ځینو کورنیو اقتصادي وده ښه شوه اوس هغه په ټپه ولاړ دي اوس په کار دا ده چې هغې وخت ته د رسېدو دپاره ټولې هغه ډیپلوماتیکې هلې ځلې وشي نو ستاسو د خبرې په موارد باندې دا په حکومت باندې خورا ډېر قوي فشار دی وګورئ ولې ځوانان تښتي ولې ځوانان په ایران ترکیه په نورو غیر قانوني لارو باندې د پخوا په پرتله ډېر درومي همدا وجه دی چې دلته کار نشته همدا وجه دی چې دوی هغه کار چې امکانات یې وو فرصت یې وو په هغې هم بندیز ولګولو همدا وجه دی چې موږ غوښتل چې دلته چې نوی حکومت راشي مکتبونه مدرسې پوهنتونونه به زیات شي امن به راشي په ولسوالیو کې چې کومې جینکۍ ارمان یې و چې مکتب مدرسې پوهنتون ته ولاړې شي هغوی به هم ولاړې شي امکانات شته پوهنتون شته مکتب شته مدرسه شته معلم صاحب شته نړیواله ټولنه شته نړیواله ټولنه معاش ورکوي هغه موټر ورکوي هغه یې رسوي کور ته بیا یې دفتر ته ټول مصارف هغه ورکوي او په دې ټولو چې بندیز ولګېږي
بیبی څوک جواب لري؟ آیا د دې جواب شته؟ نه کنه. نو خلک چې کله انتخابات کوي، نوی حکومت رامنځته کوي، یا نوی حکومت په یوه نوی طریقه واک ته ورسیږي، د خلکو ډېر توقعات وي. کله چې هغه شته امکانات هم په خلکو بندیز ولګېږي، هغه هغې ته پرې نه ښودل شي، نو خلک هم خفه کېږي. بیا چې حکومت هم کمزوری وي، نړیوالې اړیکې هم نه وي، په حکومت هم فشار اضافه کېږي، هم سیاسي فشار، هم اقتصادي فشار، هم نور څه. اوس مثال په افغانستان کې ډېرې داسې کورنۍ شته چې والله که نه زوی لري، نه میړه لري، نه ورور لري. ښه، په ښځو باندې بندیز ولګېد، هغه خوراک څښاک له کوم ځای نه کې، بله ورځ څومره ښځو په کریغو وژړل په زوره. آیا حکومت دا امکانات لري چې هغوی ته کور ته ډوډۍ وروړي، تنخواه ورکړي، میاشتنی معاش ورکړي، امکانات ورته برابر کړي؟ آیا حکومت دا توان لري چې جنکۍ د مکتب، مدرسې، پوهنتون ته نه ځي، په کور کې انټرنیټ لاین سیستم ورته برابر کړي؟ نه. خو چې دا ټول نشته، په ځانې فشار ډېر کوي کنه. خو چې په ځانې فشار ډېر کړو، رسیدګي ورته ونه شوه، خلک خفه شول. چې خلک خفه شول، هغې بیا نتیجې سمې نه راوځي. بله، اوس همدلته بیا د نړیوالو ترمنځ او د افغان حکومت ترمنځ د دریځونو په تړاو باندې که وغږېږو، هغوی خپل یو شرط همدا پرېښی دی، که چیرې ښځو ته، نجونو ته د کار او د زده کړو زمینه برابرېږي، نو دوی کولی شي چې په بېلابېلو لارو کې افغان حکومت سره د مخته لاړ شي، هغه که د سیاسي تعامل په برخه کې وي، که د رسمیت پېژندنې په برخه کې وي، دغه ټول مسایل حکومت سره کولی شي چې هغوی ومني. خو برعکس دلته په حکومت کې بیا موږ د حالتونو بحث ورته مطرح کوو، د افغانستان په چارو کې لاسوهنې بحث ورته مطرح کوو، او دا هغه څه دي چې موږ په خپل دین او اسلام او شریعت پورې تړلي بولو. خدلته بیا ستونزه په څه کې ده؟ که چیرې د دې امکاناتو چې باید د حل لارې ورته پیدا شوی، بدیلې لارې ورته لټول شوی وای، آیا حکومت د دې توانایي درلودله کنه چې بدیلې لارې ورته پیدا کړې وای؟ بیبي، رسمیت پیژندل په دې معنا، اړیکې جوړول په دې معنا چې خلک مې غریبان دي، یا زه څه شي ته اړتیا لرم، له هغې هېواد سره په یوه نه یوه طریقه اړیکې باید پیدا کړم. زمي چې هیوادوال خوښ وساتم، هیوادوال مې هیوادوالو ته امکانات برابر کم، هیچ چاته ضرورت نه لرم چې ما دې په رسمیت وپیژني. خو رسمیت پیژندل په دې معنا وي چې هیوادونه د یو بل سره ګټې کې، تفاهمونه کې، تجارتونه کې، راشه درشه کې، په بېلابېلو اړخونو کې. اوس دلته موضوع دا ده چې هېواد هم غریب دی، امکانات هم نشته، لوږ هم دی، بشري ناورین هم دی، رسمیات هم نشته. نو دا خو یو ناورین دی که نه، تر څنګ هغه څه چې هغه امکانات چې شته و په هغې هم بندیز ولګېږي، نو دا ټول بحران طرف ته ځي. نو اوس د رسمیت پېژندلو دپاره ډېرې نورې لارې ته طریقې شته چې هغوی د هلې ځلې وکړي، مخته ولاړ شي، او د ځینې هېوادونو سره ډیپلوماتیکې ناستې ولري، تبه نظرونه سره تبدله کړي، رسمیت پېژندلو باندې موافقې ته سره ورسیږي. لیکن اوس خبره دوی خپله ځکه مشکله کړه چې خپله یې په خپلو خلکو باندې داسې بندیزونه ولګول چې خپله د خلک ورسره نه دي، هغوی ناراضه دي، او دغه خلک نړیوالې ټولنې ته وایي، لکه په بله ورځ چې واشنګټن کې راوشوه، نورو ځایونو کې، چې له دوی سره ودرېږي. که چیرې دغه ستونزې هم حل شي، بیا فکر کوم چې اړیکو ته لار جوړېدلی شي. ډېره زیاته مننه. مننه ژوندی سادات صاحب، خو وخت ولري. خیر دی، ډېره ډېره مننه وسای محترمه. مننه ژوندی سي د چارو شنونکي ښاغلی کمال سادات و چې موږ سره یې بحث وکړ. راګرځو د خبرونو د پام ته. د نجونو د زده کړو او کار بیا پیل په برخه کې د ستونزو د حل لپاره هڅې روانې دي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر ویلي په دې برخه کې پر یوې معقولې او دایمي حل لارې کار روان دی. سراج الدین حقانی دغه څرګندونې په کابل کې د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي مارکس پوزل سره د لیدنې پر مهال کړې دي. کارپوهان بیا دغه ډول ناستې مفیدې یادوي او زیاتوي چې د نجونو زده کړو په برخه کې باید افغان ولس غږ واورېدل شي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي مارک پوزل د کورنیو چارو وزارت له سرپرست سراج الدین حقانی سره لیدلی دي. په دغه لیدنه کې پوزل د نجونو پر زده کړو پر لګېدلو محدودیتونو اندېښنه ښودلې. کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په دغه لیدنه کې ډاډ ښودلی، ویلي دي چې اسلامي امارت د ولسونو سوکالۍ او خیر لپاره فکر کوي
او ورته ژمن هم دی. سراج الدین حقانی ډاډ ورکړی چې په دغه برخه کې د ستونزو د هواري لپاره هڅې روانې دي او پر یو داسې معقول او دایمي حل لارې کار روان دی چې له شریعت او د خلکو له کلتور سره په ټکر کې نه وي. ښاغلی پوتسل، د کورنۍ چارو وزارت له مشرتابه څخه د همکاریو او ډاډمن امنیت له امله مننه وکړه. په ورته وخت کې د نجونو د زده کړو په برخه کې خپل اندېښنه د کورنۍ چارو محترم وزیر صاحب سره شریکه کړه. د کورنۍ چارو وزیر وویل د اسلامي امارت رهبری د ولس د رپا او خیر لپاره ژمن دی، د ستونزو د هواری لپاره هر اړخیزي هڅې روانې دي. څارونکي بیا د نجونو د زده کړو په برخه کې د افغان چارواکو او د نړۍ استازو ترمنځ لیدنې ګټورې یادوي، خو ټینګار لري چې امارت د افغان ولس غږ ته درناوی وکړي. له دې پرته به د نظام او ولسونو ترمنځ واټن زیات شي. د یونما مشر د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو سره، خصوصا د محترم خلیفه صاحب سره ناسته ده د افغانستان لپاره مفید، مؤثر او اغیزمن دی. د نجونو په هکله د افغانستان د ملت غږ دا دی چې د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د ملت غږ واوري، او که چیرې دا غږ اورېدل کیږي نه، د نظام او د خلکو او د ملت په منځ کې واټن راځي چې دغه واټن به د افغانستان د اسلامي امارت لپاره هم شنوي او د افغانستان د ملت لپاره هم. کارپوهان وایي حکومت باید ځینې تصامیم د واقعیتونو په اساس ونیسي او د خلکو اقتصادي ستونزې او لومړیتوبونه درک کړي. دوی وایي د شریعت په رڼا کې ښځو ته د کار او نجونو ته د زده کړو زمینه برابرول د حکومتونو مسؤلیت دی او په دې سره به د افغانستان اړیکې له نړۍ سره هم نږدې شي. تصامیم مبتنی بر واقعیت ها، مبتنی بر شرایط عینی در افغانستان صورت بگیره که وضعیت اقتصادی مردم را باید امارت اسلامی توجه جدی بکنه، این تصمیم خود را سرش تجدید نظر بکنه و دوباره یک تصمیم بگیره که خانما هم در داخل دولت و هم در خارج دولت و هم بر مکاتب ها و پانتونا حق کار، حق تحصیل را داشته باشند. مبتنی بر شرایط اسلامی در ایتو یک وقت باز میشه که مشکلات اقتصادی مردم هم رفع شوه و همچنان مناسبات بین افغانستان و جهان هم ترمیم شوه. زنی بیا پدی باوردی چه دستونزو در حل پاره دیری دست جمنی شوی خوبیا ندی عملی شوی او په همدې اساس نړیواله ټولنه بې باوره ده. تحلیل دا دی تر هغې چې عملي ګامونه وانخیستل شي داسې لیدنې او خبرې نتیجه نه ورکوي. همی مقامات درباره باز کردن مکاتب دخترها هم همین گونه وعده ها را کردن، اما قادر نشدن که عمل قاطع بکنن و یک تغییر بیارن در حکومت. پس فکر میکنم که بیفایده است. جامعه بین‌المللی اعتماد خود باخته. په ورته مهال په کابل کې د یونما مشر د رئیس الوزرا له مرستیال ملا عبدالسلام حنفي سره هم لیدلی دي او په دې تړاو بحث کړی دی. له دغو لیدونو وړاندې مارک پوتزل له پخواني ولسمشر حامد کرزي سره هم ملاقات درلود او دواړو لورو د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو د دروازو پر بیا پرانستلو ټینګار کړی دی. پاکستان ته د درملنې لپاره تللي ګڼ شمېر افغانان په زندانونو کې اچول شوي چې له ډلې یو تن مړ شوی دی. هلته میشت یو شمېر افغانان وایي چې د خلیل په نوم افغان ناروغ شل ورځې وړاندې د کراچۍ ښار پولیسو له لورې نیول شوی او په زندان کې یې ساور کړی ده. بلخوا د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت مسؤل وایي چې د پاکستاني لوري سره یې د افغان بندیانو پر سر خبرې کړې دي او ډاډ یې ورکړی چې د روانې میاشتې په 15مه به یو شمېر بندیان له زندانه خوشي کړي. د پاکستان هیواد په کراچۍ ښار کې هغه افغان بندي چې د درملنې په موخه یاد هیواد ته تللی و په زندان کې مړ شوی دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي د معلوماتو له مخې د خلیل په نامه افغان بندي شل ورځې وړاندې د مېرمنې سره یو ځای پاکستاني پولیسو نیولی و چې په زندان کې د ناسم روغتیایي وضعیت له امله یې سا ورکړې او تر اوسه یې جسد پاکستاني پولیسو ساتلی دی. سره ورسره دموږ یو افغان ورور ده چې عبدالخلیل وردی عبدالباقی نومیږي. دا دلته د پاکستان ته د علاج لپاره راغلی او تقریبا اتلس شل ورځې کېږي. دا دلته په د کراچۍ په جیلو کې په حق ورسېدو. اوس هم د ده کوم مړی چې دا کوم لاش چې دا دلته د کراچۍ په جیلو کې پراته دي.
د یاد غورزنګ غړي وای د سند او کراچۍ په زندانونو کې سلګونه افغانان د ناسم روغتیایي وضعیت سره مخ دي او د پولیسو لورې ورسره ناسم چلند کیږي. د سلیمان خیل په وینا چې پاکستانی پولیس د افغان مهاجرو تر نیولو وروسته بچیان او ښځې ترې جلا ساتي چې ځینې لا هم نادرکه دي. کراچی او سره د سین په جیلو کې پزر هاو افغانان رونه دي چې دا اوس هم دلته دی کراچی او د سین په جیلو کې بند دي. دا اکثر افغانان رونه دلته دی علاج لپاره راغلي دي مالجه لپاره راغلي چې ولې موجوده وخت شاید هلته به د علاج سہولت نه لدی وجنه دا اکثر بیماران دلته راغلي دي خپل سہولت خپل علاج لپاره چې کله دا دلته ونیول شو یو خو د هغه ځینه د بیماری د علاج لپاره راغلي او بیا دې سره دلته دا ناروا عمل وشو چې دا افغانان رونه دلته چې کله گرفتار کړو دا د ملیر په جیل کې دا له پوډریانو او د روینچانو په واټونو کې په هغه کې بریکونو کې بند کړی دی چې په دې باندې اوس موجوده وخت ډېره خطرناکه بیماری لګېدلې په دې باندې خارښ لګېدلې ده او په دې باندې داسې غټ غټې دانې راختلې دي. باور داده چې د افغان مهاجرو سره د پاکستانی پولیسو لوري روان چلند خوشینونکي او د نړیوالو کډوالۍ اصولو خلاف دی. غوښتنه داده چې ملګرو ملتونو او د مهاجرینو نړیوال سازمان دی د افغانانو سره روان ظلم په وړاندې چوپ نه پاتې کیږي. د پاکستان مسولینو دغه برخورد د افغان مهاجرو سره دا د نړیوال کډوالو د قوانینو او کنوانسیونونو خلاف عمل دی. باید د دغه عمل دغه نړیوال هم تطبیقی او نړیوال هم زر تر زره په دې کې مداخله وکړي ترڅو چې د دغه سي مسایلو او خودسریانو مخه ونیسي. ورته مهال د هیواد د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت وایي د پاکستانی لوري سره د افغان زندانیانو پر سر خبرې کړې دي او د هغوی له لوري ډاډ ورکړل شوی چې د روانې زیږدیزې میاشتې په 15 نیټه به 400 افغانان له مختلفو زندانونو آزاد کړي. څو ورځې مخکې د مهاجرینو راستنیدونکو چارو وزیر مستقیما د سفران له وزیر سره ټلیفوني اړیکه نیولې وه چې په هغې کې هم دغه خبرې مطرح شوې دي او هغوی ډاډ ورکړی چې زر تر زره به دغه بندیان آزاد کړي. لله الحمد دغه هر ځلو په نتیجه کې تر اوسه پورې په سلګونه افغانان آزاد شوي دي او د جنوري په 15 تاریخ باندې به د 400 په تعداد کې نور افغانان هم آزاد شي او زمونږ هرې ځلې جاری دي. مونږ د پاکستان لوري سره په تماس کې یو. د پاکستان په زندانونو کې د افغان کډوالو د ناسم وضعیت په اړه اندېښنې داسې مهال په زیاتېدو دي چې څو ورځې وړاندې د پاکستان له زندانونو داسې ویډیوګانې او انځورونه خپاره شو چې پکې ګڼ شمېر افغان ماشومان او ښځې په یو یخ او تیاره اتاق کې بند شوي وو چې د پاکستاني حکومت دغه چلند په کور دننه د سیاسي چورو او ټولنیزو رسنیو کاروونکو توند غبرګونونه یې راوپارول. د هغو رسنیو فعالیتونه بندي چې مسؤلین یې بهر کې وي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت مسؤلین وایي چې یو شمېر رسنۍ د افغانستان ناسم انځور نړۍ ته وړاندې کوي. اوسمهال په هېواد کې 55 انځوریزې رسنۍ او 115 غږیزې رسنۍ په هېواد کې فعالیت لري. هغه رسنۍ چې په هېواد کې فعالیت لري خو مسؤلان یې د هېواد بهر دي، د هغوی په اړه به پرېکړه وشي. پر رسنیو د سار کمیسیون مسؤلین وایي اسلامي امارت د بیان ازادي او د رسنیو فعالیت ته ژمن دي، خو هغه رسنۍ چې مسؤلون یې له هېواده بهر دي او د نظام ضد نشرات کوي په اړه به یې د محکمې فیصله ابلاغ کړي. بله، یکی از قوانین نافذه کشوری است که کسی که د بخش رسانه‌ای در افغانستان کار میکنه باید مسئول مدیر و دفترش در افغانستان باشه. از بیرون فعالیت کردن بازدهی صورت که به ضد نظام تبلیغ شوه ای هیچ قانون به اجازه نمیده. متاسفانه بعضی از رسانه های کشور که مسئولینشان فرار کرده از خارج کشور به ضد نظام و به ضد کشور به ضد مردم افغانستان تبلیغ می همات ویلی ډیری رسنۍ د اقتصادي ستونزو له کبله تړل شوي او اسلامي امارت داسې محدودیتونه نه دي وضع کړي چې له کبله یې رسنۍ تړل شوي وي. د همات په خبره په اکثره رسنیو بهرنۍ مالي منابع وچې شوي، د اعلاناتو له درکه یې خپل لګښتونه نشي پوره کولی او د زیاتره رسنیو مالکین له هېواده وتلي دي. عمده دلایل متوقف شدن رسانه ها بعد از حاکمیت امارت اسلامی سه چیز بودن. دلیل اولی بود که دونرایی که اینا را سپورت میکردن امی کمکی که میکردن او را توقف دادن. علت دومی بود که بعضی مسئولین رسانه ها در وقت حاکمیت امارت اسلامی و در وقتی که سقوط شد نظام
د یو وخت فرار کردن او رسانه ها را معلق کردن او تقریبا به حالت سقوط رساندن. و علت سیومی بود که بعد از امارت اسلامی چون یک تحول سرتاسری آمد به می اساس بعضی رسانه ها که از طریق اعلانات تجارتی کارهای خود پیش می بردن و خود تمیل می کردن و اعلانات متوقف شد. یو شمیر خبریالان د اطلاعات او فرهنګ وزارت دغه اقدام ګټور نه بولي او وایي رسنۍ د خلکو ژبه ده او مهمه دنده د رسنیو د اطلاعاتو رسول تر دولتي چارواکو پورې دي. نه یوازې د رسنۍ لپاره او د بیان ازادۍ لپاره بد خبر ګڼل کیږي، بلکې هغه خبریالان چې د همدې لارې نفقه پیدا کوي د هغو لپاره هم بد خبر دی. په تېرو یو نیم کال کې نږدې 500 سلنه خبریالانو خپله دنده له لاسه ورکړې. که چیرته دغه رسنۍ وتړل شي نور خبریالان به هم بې دندو شي او په هیواد کې به د بیان ازادي مخه ډب شي. رسنۍ د افغانستان د خلکو هغه حقیقت یا ایدوی اواز تر مسئول چارواکو پور رسول دا مهمه موضوع ده. دا مهمه نه ده چې رئیس یا د تلویزیون مالک په کوم هیواد کې ده، مهمه دا ده چې د افغانستان د خلکو اواز واورېدل شي او دوی ته انعکاس ورکړل شي. د اطلاعات او کلتور وزارت د رسنیو په نشراتو د سر رئیس د معلوماتو له مخې دا مهال افغانستان کې 115 شپېته غږیزې او 55 تصویري رسنۍ فعالیت کوي. همت ویلی لا هم له افغانستانه بهر لوی او قوي سازمانونه شپه او ورځ فعالیت کوي چې د افغانستان منفي تصویر وړاندې کړي او د نظام تبلیغات وکړي. اوس هم د ماتر د مرسته خبرونو دوام. سرمشه د خبرونو دوام ته خره غلاست. تر پاسپورت وروسته د تذکرو د ویش بهیر هم اوزندل شو. هم خلک وایي پاسپورت او تذکره د خلکو اړتیا ده او له هغې ورځې چې د پاسپورت ویش بهیر درېدلی له ګڼو ستونزو سره مخ دی. پاسپورت ریاست او د احصایي ملي اداره بیا وایي چې د بیا پرانیستلو مشخص وخت نه دی معلوم، خو هڅه کوي ژر د مراجعینو پر مخ خپل خدمات پیل کړي. د عامو خلکو لومړنی ضرورت دی، خو تر پاسپورټ اخیستلو وروسته د تذکیري ویش هم د تخنیکي ستونزو له کبله ځنډېدلی دی. عام خلک دې چارې اندېښمن کړي او شکایت کوي چې حکومت یې پر مخ د اولیې خدمتونو دروازې تړلې دي. د دوی په خبره پاسپورټ او تذکیره اخیستل یې د بېلابېلو موخو لپاره د ژوند ضرورت دی او باید چارې یې دې پر مخ روانې وي. تذکیره او همدارنګه پاسپورټ د هر افغان حق دی. دا یوازې د دې لپاره نه دی چې د افغانستان اسلامي امارت دغه الکترونیکي تذکیرې د ویش لړۍ بنده کړه، همدارنګه د پاسپورټ لړۍ بنده کړې ده. دا یوازې دا نه ده چې مثال دغه ځوانان یا هیوادوال پاسپورټونه جوړوي او یا تذکیرې هغه بهر هیواد ته تښتي، نه. پاسپورټ چې دی د هر افغان حق دی او دا تحصیلي پاسپورټونه تحصیلي برسونو کې استفاده کیږي، همدارنګه تجارانو لپاره اړتیا ده، همدارنګه نور یو کس اړتیا وي چې بهر ته لاړ شي سیاحت دپاره. په دې وروستیو کې موږ تاسو ټول وینو چې وزارت داخله د امارت اسلامي دوی د خلکو پر مخ باندې د پاسپورټ ویش او د الکترونیکي تذکرو ویش بند کړی دی. دا یو اساسي ستونزه ده د افغانستان د وګړو دپاره. باید موږ ټول تذکره ولرو، موږ ټول د افغانستان وګړي یاست، موږ حق لرو. هر څومره چې زر کیږي دا موږ د وزارت داخله د خلیفه صاحب څخه غوښتنه لرو، خواهش لرو چې د خلکو دغه مشکل حل کړي او دا ډیر یو غټ ستونزه ده. د احصایي ملي ادارې همدا تېره ورځ د تخنیکي ستونزو له کبله د الکترونیکي تذکرو ویش درولی دی. یادې ادارې رسنیو ته په یو لیکلي پیغام کې ویلي هڅه کوي ژر دغه ستونزه حل کړي. تر دې وړاندې پاسپورټ ریاست مسؤلینو د تلې میاشتې له 14 د تخنیکي ستونزو له کبله خپلې چارې وځنډولې. وایي د بیا پرانیستلو لپاره یې مشخصه نیټه نه ده معلومه، خو هڅه کوي تخنیکي ستونزې حل او د هیواد په کچه بیا فعالیت پیل کړي. دا چې پاسپورټ ریاست 15 ځلې د تخنیکي ستونزو له امله بند شو او لا هم د تخنیکي ستونزو له امله بند دی، نو موږ نه غواړو چې بار بار د پاسپورټ د ویش بهیر بیا د پخوا په څیر بند کړو. نو په دې برخه کې ښه مودا وبلله چې ستونزې بنسټیزې حل کړو او د یوې مخې څخه ستونزې حل شي او د پاسپورټ د ویش بهیر پیل شي. نو په دې برخه کې زموږ هڅې ګړندۍ دي او د ستونزو په ختمېدو سره به د ویش بهیر بیا پیلېږي. شکایتونه دا هم دي چې پاسپورټ سره لدی چې د مراجعینو پر مخ تړلی تمام افغانستان کې، مګر که څوک سمو غواړي لزرو ډالرو نیولې تر 2000 ډالرو پورې د پاسپورټ اخیستې شي،
یعنی دا څومره حقیقت دی؟ هو په ځینو رسنیو کې دا موضوعات ښکته پورته کی په ټولنیزو رسنیو کې، ولې زمونږ کشفی ارګانونه امنیتي ارګانونه په دې برخه کې کافی کار کړی او لا هم کار روان دی. دوی هغه کسان دي چې په ګاونډیو هیوادونو کې په پټه سره جالی پاسپورټونه جوړ کړي دي یا جوړوي او داخل ته په پټه سره راوړي او په پټه سره یې په هیوادوالو باندې د څو پیسو په مقابل کې ویشي چې د پاسپورټ پاسپورټ د ریاست سره هغه ثبت نه لري او هغه بې باوره دي. بلته ځینې داسې وایي چې په همدغه پاسپورټ ما په $2000 واخیست یا په $1000 زه تللی یم راغلی یم. هغه کسان چې دغسې جالی پاسپورټونه یې په غیر قانوني ډول سره ترلاسه کړي دي، دوی ګاونډیو هیوادونو ته پتللي دي، ولې هلته ځینې نیول شوي دي او ځینې که پتللي دي دوی هلته یو څه وخت تیر کړی دی. پاسپورټ ریاست زیاتوي په کافي اندازه د پاسپورټونو د ویش ظرفیت لري او له تخنیکي ستونزو حل وروسته به د ټول هیواد په کچه فعالیت پیل کړي. د دوی په خبره غواړي ټولې تخنیکي ستونزې به داسې توګه حل کړي چې وشي کولی یوازې د یوې ورځې په جریان کې غوښتونکو ته پاسپورټ ورکړي. ښه راغلاست پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د سیاسي چارشنونکي ښاغلی سید اکبر سیال وردګ دی. سلامونه وردګ صاحب، سړی مې په خیر خل بس. وردګ صاحب، له ډېر وخته کېږي چې د پاسپورټ او تر څنګ د تذکیرو د خدماتو په تړاو باندې کله خبرونه نشر شي چې بند شوي دي، کله وایي چې خدمات پیل شوي دي، ولې عوامل څه کېدلی شي د مرزه د نقي څرګندونې د دغو ریاستونو د خدماتو په تړاو شته؟ سلامونه تاسو ته او تاسو د برنامې ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. زه فکر کوم هغه مواد چې موږ په پولنډ کې یا په نورو هیوادونو کې د پاسپورټ لپاره چاپیږي یا د تذکرې لپاره چاپیږي، ځینې وخت دغه ستونزو سره خلک مخامخ کیږي چې هغه مواد په وخت سره افغانستان ته نه راانتقالیږي، یو څه موده نیول کیږي، کیدای شي یو علت یا یوه ستونزه هم دغه اوسیږي. او بل په دغه سیستم باندې چې لوډ د کار هم زیاتیږي، هلته هم هغه سیستم د سرعت په خاطر د هغه مخنیوی کیږي، یعنی تخنیکي مشکلاتو سره یا تخنیکي ستونزو سره مخامخ کیږي یا مواجه کیږي. د دغه لپاره هم د پاسپورټ ریاست کیدای شي دغه اعلامیې چې بار بار دا پاسپورټونه درولي دي یا تذکیرې چاپېدلې بند کړي دي، هم دوی ادعا دا کړې ده چې د تخنیکي مشکلاتو له وجې نه موږ دغه پروسه چې دغه د پاسپورټ توزیع ده دا هم ځنډولې ده. پاسپورټ یا تذکیره دا د افغانستان په جغرافیه کې د افغانستان ملت چې دلته ژوند کوي، دلته اوسیږي، دلته استوګن دي، دا د دوی حق ده، اصلي حق ده چې د دوی هویت نړۍ ته په ډاګه کوي چې دغه افغانۍ ده، په افغانستان کې پیدایښت، د افغانستان کې ژوند کړی، د افغانستان کې تحصیل کړی، دا باید هر هغه وګړي ته ورکړل شي. دا د امارت اسلامي یا اوسني نظام یا د تیر نظامونو دا مسؤلیت و یا چې دغه مشکلات چې دوی ادا کوي دا باید په بشپړه توګه حل شي، تر څو موږ وکولی شو دغه د پاسپورټ د اخیستلو نه یا د تذکیرو د اخیستلو نه برخمن شي افغانه. بله، که چیرته موږ دغه ستونزه د دې لپاره ځنډوو چې دلته ښځینه کار کوونکي دي یا ښځینه پاسپورټ اخلي چې بهرني هیوادونو ته په مختلفو لارو باندې غواړي لاړ شي، یا د تحصیل په بهانه یا د مهاجرت په بهانه یا اقتصادي ستونزې دي، دا زما په نظر د حل لاره نه ده او په دا رقم موږ نسو کولی د دغې پروسې د مخنیوي سبب وګرځو. مهمه دا ده چې افغانانو ستونزې، د افغانانو مشکلات، د افغانانو غوښتنې باید امارت اسلامي یا اوسنی نظام چارواکي ورته غوږ کیږدي او د دوی ستونزې په وخت سره حل شي، ځکه افغانان اوس فعلا هم داسې محصلین شته دي، دغسې شاګردان په افغانستان کې شته دي چې هغوی په بهر هیوادونو کې تحصیلونه کړي، یا د رخصتي په مهال راغلي دي، یا د دوی د پاسپورټ د تیرېدا په لپاره افغانستان ته راغلي، یا د پاسپورټ د نه اخیستلو لپاره چې دا اوس 2023 کال ده چې په ټولو هیوادونو کې د افغانستان سره چې ښې اړیکې لري، افغانستان د ملت لپاره هغوی سکالرشپ ایرانی، هغه ځوانان، هغه خویندې چې نوي فارغه شوي دي، هغوی غواړي
چې په بهر کې دوی تعلیم او کې زده کړیو کې او بیرته راواپس افغانستان کې د خدماتو د عرضه کولو لپاره د افغانستان د پرمختګ او د پیشرفت لپاره دلته خدمات که چیرته مونږ دغه پروسه هم دغه سیماتله وګنو او تذکری ویش هم بنسی او ځینې وخت هم بند سوی دی او پاسپورټ هم ونه ویشل سي فکر کومه دغه پروسه به نوره هم مختل سي هغه افغانان چې د تحصیل لپاره ځي د زده کړو لپاره ځي د دې د مخنیوي ممانعت به هم د دغه پروسې لپاره وسي. بلې په ستونزو باندې به هم وغږېږو چې خلکو ته یې څومره ستونزې پیدا کړې دي. تر دې وړاندې تاسو تخنیکي مسله رایاده کړه، دغه مشکل ده چې له کله اسلامي عمارات واک ته رسېدلی دی په هغه ویلو کې د پاسپورټ ریاست تر بریده پورې خپل فعالیتونه درلودل چې ډېر شمېر خلکو خپل پاسپورټونه واخیستل، خو بعد له هغې نه تخنیکي مسایل پکې راپیدا شول. فکر کوئ تخنیکي ستونزې په همدغې کچه دي چې په میاشتو میاشتو حتی کم یو کال دغه پروسه د وځندول شي یا د خلکو ته د خدمات وړاندې نه شي؟ زما په نظر کومې ادعاوي چې په میډیاو کې یا په سوشل میډیاو کې کیږي زیاتره دغسې ادعاوې هم شته دي چې د هغه پروسه چې مونږ وایي تخنیکي مشکلات لري، ولې داسې خلک شته چې د یو کمیشن له لارې کولی شي پاسپورټ واخلي؟ داسې ادعاوې په ټولنیزو رسنیو کې خلکو کړي دي. زه فکر کوم هم امارت اسلامی په ورته وخت کې هم دغه سې کمیشن کاران په متواتره توګه ونیول چې د پاسپورټ په بدل کې خلکو نه پیسې اخیستې وي او دوی ته د پاسپورټ، یعنی که چیرته مونږ په یو اداره کې د فساد د مخنیوي په خاطر مبارزه کوو، یو د فساد مخه نیسو په یو اداره کې یا په یو ارګان کې، مونږ چې داخل د ارګان یا په داخل د هغه اداره کې چې تر څو هغه خپله چارواکي یا هغه مسؤلین چې په داخل د اداره کې دي یا کارمندان چې تر څو هغوی دې ته علاقه ونښیي چې مونږ ته د کمیشن کار سره لاس یو نه کړي یا کمیشن کار سره همغږي ونه لري، به هر کس هیڅوک نشي کولی چې په مستقیمه توګه یو چا نه پیسې واخلي. زه وایم که چیرته د دغه مخنیوي لپاره مونږ غواړو چې دغه پروسه شفافه واوسیږي او دغه تخنیکي ستونزې چې مونږ د رسنیو ته یو بهانه د ملت لپاره وړاندې کوو، فکر نه کوم چې دا تخنیکي مشکلې کیدای سي نور مشکلات هم په داخل د پاسپورټ کې یا په تذکیرو کې یا په ورته ارګانونو کې واوسیږي، خو مونږ په رسنیو کې دغه بهانه کوو. زه وایم که چیرته د افغانستان د ملت د افغانستان د خلکو دغه پاسپورټ اخیستل یا تذکره اخیستل حق اوسیږي، باید دغه پروسه شفافه سي او دغه تخنیکي مشکلات د تل لپاره حل سي. هغه هیوادونو کې چې مونږ دغه مواد چاپو یا دغه مواد ترینده ترلاسه کوو، مونږ باید له هغه سره هم وغږیږو، له هغه سره دغه ستونزو په خاطر چې دا مواد په وخت سره افغانستان ته راورسیږي او د افغانستان د خلکو ملت ستونزې حل سي، باید په ده باندې چارواکي تاسو هغه ته ځواب باید ویلی وای، یا چارواکی دلته راغلی وای د دغه تخنیکي د مشکل لپاره باید دلته بحث کړی وای په نورو رسنیو کې، چې تر څو هغه ملت ته داسې استدلال شوی وای یا داسې دلایل وړاندې سوي وای چې هغه د ملت لپاره د قناعت وړ اوسیږي، او په بار بار افغانستان ملت د پاسپورټ په دروازو کې ولاړ دی، د تذکرو په دروازو کې ولاړ دی، مختلف ادعاوې کوي چې مونږ د پاسپورټ په وخت سره نه راکول کیږي، مونږ په دغه پروسې باندې انتقادونه کیږي، نیوکې پرې کیږي. باید دغه ستونزه وزارت داخله، وزارت مالیه چې مالی برخه کې ورسره یو تړاو لري، او خپله ریاست د پاسپورټ، باید دغه معضله حل سي تر څو دغه پروسه په شفافه توګه خپل ملت ته دغه د پاسپورټ عرضه کول له سره بیا شروع. بله، وردک صاحب، مونږ د مسله خپله مسؤول چارواکو سره شریکه کړه، خو له بده مرغه چې هغوی دې ته زر نه شو چې بس ته راغلي وای، تر څو لا ډېر پوښتنې ترې شوې، خلکو ته وضاحت ورکړل شوی وای. اوس یو مسله چې تاسو ورته اشاره درلودله، هغه دا ده چې دلته کمیشن کاران شته دي چې همدا اوس هم پاسپورټونه خلکو لپاره راباسي، په ډېر زیات شمېر پیسې ترې اخلي. دغه مسله خو بیا څومره دلته د خلکو د ولسونو د حکومت ترمنځ واټن رامنځته کولی شي؟ که رښتیا هم خدمات ورکول کیږي او هلته تخنیکي ستونزه نشته، خپله ټول خلکو لپاره نشته. ګوري که چیرته مونږ د یو ستونزې حل لارې پیدا کوو، لاملونه یې پیدا کوو، باید مونږ په هغه باندې ډېر غور وکړو چې مونږ څنګه کولی شو د دغه تخنیکي مشکل د رفع کولو لپاره په کوم عواملو یا په کوم فکټورونو باندې کار وکړو، تر څو
هغه ملت ته چې کوم استدلال کېږي، ملت ته چې کوم سرګندونې کېږي، باید ملت ته د قناعت وړ اوسېږي. او په زمین کې هغه څوک چې د پاسپورټ د دروازې شاته ولاړ وي او هغوی دا ادعاوې په رسنیو کې کوي چې مونږ ته پاسپورټ نه راکول کېږي، تخنیکي مشکلات دي، او په زمین کې د یو کمیشن کار ته یا د کمیشن کار په وسیله باندې هغه پاسپورټ ترلاسه کولی شي. دلته یو تناقص رامنځته سوی، باید دلته هغه څوک چې د پاسپورټ مسؤلیت لري، رئیس د پاسپورټ ده او سخنگوی دی پاسپورت دا غبای دل تراسی ملت تا زواب وای دا دی ده رسپانسیبیلیتی ده، دا دی ده مسئولیت ده، دا دی ده وظیفه ده چی باید ملت تا قینات ورکی. دا چه نرازی رسنوی تا دا خب یا دوی مسئول دی چی ولی رسنوی تا نرازی او خپل ملت تا دا سرگندوانی نکه یا صحیح منطقی لاجیکل جواب نوای. دا خب یا دی پاسپورت مسئولیت ده، پاسپورت دی رئیس مسئولیت ده، پاسپورت دی سخنگوی مسئولیت ده چی باید ملت تا دا سی او سرگندوانی سی ترسو ملت تا قینات ورکل سی. چال ته په کمیشن کاری مندې چې خپل خلګې دایوي کوي چې ته پاسپورت ورکې، مریض ته پاسپورت ورکې، د ضرورت وخت کې پاسپورت ورکول کیږي، نو بیا ولې ټول ملت ته دا پاسپورت نه ورکول کیږي؟ ولې ټول ملت ته دا پروسه نه په ډاګه کیږي چې دا مشکل واقعا تخنیکی مشکل ده، د موادو مشکل ده او که نورې ستونزې دي؟ بله، دنه شفافیت موجودیت بدلته سمره شکونه پیدا کولی شي. ناروغان تر اختصاص په خبره پاسپورت ورکول کی یا کسان چې کمیشن کاری کوي هغوی ته پاسپورت ورکول کی. حکم محصلین چې ممکن د دوی د پاسپورت وخت مکمل شوی یا نور کسان چې دوی پاسپورت وخت پوره شوی وي یا نوي پاسپورتونه اخلي، دغه کسان ته بیا خدمات نشته. زه فکر کوم که چیرته ریاست د پاسپورت، مسؤولین د پاسپورت که چیرته یو پلان یا برنامه یا استراتیجی ولری چې دغه ستونزې چې د ملت ستونزې دي دا په کټګوریو باندې تقسیم کړي، هغه څوک چې محصلین دي له داسې ستونزو سره مخامخ کیږي هغه ته باید یو کمیټه واوسیږي، هغه څوک چې واقعا بهر ته ځي د تحصیل لپاره، د زده کړو لپاره، هغو ته باید پاسپورټ په وخت سره دغه خدمات عرضه سي تر څو موږ کولی سو هم دغه ورونه د تحصیل یا د پوهې برخه ونسي، هم هغوی ستونزې حل سي. او بل هغه د مریضانو برخه ده، ګوري چې یو سړی په افغانستان کې ستونزو سره مخامخ کیږي، په افغانستان کې علاج نه کیږي، دا مجبوره ده یا هند ته مراجعه کوي یا پاکستان ته مراجعه کوي یا ترکیه ته یا نورو هیوادونو ته. دوی ته باید هم داسې یو میکانیزم جوړ سي چې دوی وکولی سي خپل مریض سره چې لاړ سي هلته دوی ته خدمات عرضه سي. او دوی هغه څوک چې په نارمل حالت کې دوی پاسپورټ اخلي چې هغه پروسه اوس هم دوی په انټرنیټ یا آنلاین له لارې کړې وه چې هغو ته درې میاشتې وخت تاینه د یا څلور میاشت، هغه پروسه خو نارمل ده، هغه ته ضرورت نشته. ولې دغه دوه برخې چې ډېرې متضرره کیږي د هغوی هغه وخت یا تاریخ تیریږي، بیا وروسته دوی ته پاسپورټ کومه نتیجه هم نه ورکوي او که مثبت نتیجه نشي ترلاسه کول، دوی ته باید دغه خدمات په وخت سره عرضه سي، په تاریخ سره عرضه سي چې تر څو دوی وکولی سي خپل مریض هغه خپل هدف ته ورسي. هغه ځوانان چې د تحصیل برخه کې چې هغوی هم په وخت سره خپل تحصیلي برخه کې خپل پانتون ته یا هغه هیواد ته مراجعه وکړي تر څو دوی له هغه نه بې برخې پاتې نه سي. بل ښه، یو مشکل که د پاسپورت ته موږ راواخلو چې د خلکو د تګ د مخنیوي لامل د وګرځېږي، یا د دوی وشکلو چې د کډوالۍ یا د مهاجرتو د مخنیوي په برخه کې د ګام اوچت کړی اوسي، د تذکیرو په برخه کې ستونزه څه ده؟ د تذکیرې ډېر شمېر افغانان تر اوسه پورې هغوی خپل تذکیرې نه دي ترلاسه کړي، هغه کې مشکل څه کېدای شي؟ زما په فکر تذکیره کوم مشکلات یا کوم تخنیکي ستونزې چې په پاسپورټ کې موجودې دي یا پاسپورټ کې شته دي، دا دواړه هم پاسپورټ هم تذکیره، دا دواړه د وزارت داخلي مربوط کیږي چې اوس یو مستقله ریاست د هغه جوړ سوی ده، د احوال نفوس چې اوس فعلا هغوی هغه کې خو د داخلي د اثر لاندې دي، باید د وزارت داخلي مسؤولین په دې برخه کې بحث وکړي او مذاکرات ورسره وکړي چې موږ کومه برخه کې د تذکیرو مشکل لرو. یو موږ ګوري مخکې په جمهوریت کې د افغانستان په څلور درس ولایتونو کې موږ کولی سو چې دغه پروسه په شفافه توګه روانه کړو، ځکه هلته د موږ یو خو مالي امکانات موجود و، ځکه نړیوالو موږ سره هغه کوو، او بل د هغه هیواد کې چې موږ دغه مواد چاپېدل
په هغه سره موږ خې اړیکې اوس فعلاً ځینې وخت چې دا ستونزې رامنځته کېږي هم د دې لپاره چې امارت اسلامي کیدی شي دا ادعا ولري نړیوالو ته ووایي چې دغه تذکیرې چاپ یا د پاسپورټ چاپ باید د امارت اسلامي په لوګو باندې وسي چې دا نړیوال دو ته اجازه نه ورکوي او کوم ځای کې چې دا مواد چاپیږي دا سیستم چې د چا په لاس کې ده هغوی هم ورته اجازه نه ورکوي چې دا کار وشي. یو خو دا ستونزه ده او بل د مواد ستونزه ده او بل په داخل کې د افغانستان مالی امکانات نشته. یعنی دا اوس په افغانستان کې په داخل د کابل کې چې دغه د تذکیرو مسئله زیاتره مرکزونه د دغه مالي امکاناتو له وجې نه وتړل شو. خو وردک صاحب دلته ډېر زیات خلکو نه اوس د پخوا په پرتله پیسې ډېرې اخیستل کېږي هغه که د پاسپورټ وي که د تذکرو په برخه کې وي. بله مسله چې دلته تر ټولو مهمه کېدلی شي هغه د بایومیټریک مسله ده چې ښځینه کارکوونکې به کار کوو خو زه ښځینه کارکوونکې نشته ده. دا څومره اساسي مشکل کېدلی شي چې په دغه ریاستونو کې د ښځو شتون او نه شتون مثلا ځینې مسایل راپورته کړي چې ممکن حکومت د تخنیکي ستونزو نوم ورته ورکړي. ګوري که چېرته د انسان د پیدایش لپاره الله تعالی هم نر هم ښځینه د دې لپاره پیدا کړي چې په جامعه یا په ټولنه کې یو ضرورت ده. موږ هم د افغانستان په ټولو دوایلو کو یا په د حکومتي نظام کې هم نر ته ضرورت ده هم ښځې ته ضرورت ده. که په هرې برخې کې موږ تمرکز ولرو پاملرنه ورته وکړو دواړو جانبو ته ضرورت ده چې باید د دوی حضور هلته وي فزیکي حضور وي تر څو وکولی شي خویندو سره د خپل خدمات عرضه کړي ورور له ورور سره خپل دا چې موږ دا کړنه تر اوسه نه کوو او دلته مختلف جوانب دي چې موږ د دغه ممانعت یا د دې پروسې ممانع ګرځېدلي یاستو. دا د نظام ستونزه ده. نظام باید په ده باندې غور وکړي او دې ته یو لاره د حل پیدا کړي تر څو موږ وکولی شو زموږ خویندې هم. نو زه فکر نه کوم چې موږ بدون د ښځو نه یا د خویندو نه چې د پاسپورټ خدمات عرضه سي یا د تذکرې خدمات عرضه سي دا به د ملت لپاره دا د دولت لپاره به دا غټه ستونزه وي. زه فکر نه کوم چې موږ وکولی شو بدون د خویندو دغه پروسه د بایومیتریک بالخصوص چې موږ کولی شو خویندې بایومیتریک کړي او هغو ته خپل خدمات ونه بدون د دې زه فکر کوم دغه پروسه به مختل سي. ډېره زیاته مننه هاشم داسې ده چې بس ته راغلی. مننه د چارشنبې ښاغلی سید اکبر سیلبرده و چې موږ سره بحث وکړ ګرځو د خبرونو د بام ته. د بلخ په خلم ولسوالۍ کې د یوې روغتیایي مرکز چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. تعمې روغتیا ریاست مسؤلین وایي یاد روغتون د خلم ولسوالۍ په حاجي علي سیمه کې د پی ډي این دفتر لخوا په بیا رغول شوی دی. د سیمې اوسیدونکي چې له ګڼو روغتیایي خدمتونو بې برخې وو د یاد روغتون بیا فعالیت ته خوښ دي. د خلم ولسوالۍ په حاجي علي سیمه کې یو روغتیایي مرکز له ترمیم وروسته یو ځل بیا فعالیت پیل کړ. د عامې روغتیا مسؤلان د دې ولایت لرې پرتو سیمو کې د روغتیایي خدمتونو د زیاتېدو خبر ورکوي او ډاډ ښیي چې له دغه مرکز سره به د زیات شمېر خلکو ستونزې حل شي. وایي مسؤلیت عمده صحت عامس باید اماکینی و یا مکان مناسب را به خاطر بهبود کیفیت خدمات صحی به خاطر خدمات صحی یکسان با کیفیت و رایگان برای شما عرضه بکنه. روی این ملحوظ این مرکز ما آماده کردیم و امروز بخیر یک جا با شما بزرگا ما رسمانی را افتتاح میکنیم. در تلاش از این هستیم که منعیسی یک خادم شما و منعیسی فرزند شما کوشش بکنیم پولی را که به مردم افغانستان دنیا کمک میکنیم یا از بیرون کمک میشه یک افغانی زیرا برای شما برسانه. د سیمې یو شمېر اوسیدونکي د دې روغتیایي مرکز بیا جوړېدو ته خوښ دي. وایي تر دې وړاندې روغتیا برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ و خو اوس به یې ستونزې حل شي. خو حال از همونجا که به همونجا خدمتگارا خدمت هم بکنه قدم دور از مردم رسه نمیدن ایجا که هست از بیش دن ماسه زحمت ما را میکنه خدمت ما را میکنه. بلند در بسیار مشکلات عمیق زندگی میکرد. مشکل صحیشان حل نبود به فضل خداوند جل جلاله. حال اتاق ولادت اتاقهای واکسین اتاق معاینه دواخانه دکترها دوا از همه چیز فضل خدا در خدمت مردم فراهم است. په همدې حال د خلم ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي له خلکو غواړي چې د روغتیایي مرکزونو په ساتنه کې پوره ونډه واخلي. ببینین ایره بزرگای ما و شما مسئولین صادق از یک کشور تلاش کردند که برای شما مردم حاجی علی
مرکز صحی ساختن، ای را برای شما جور کردن، آماده کردن، مسئولیت دینی شما از این مرکز صحی مراقبت بکنین. پاک اوبو ته نه لاسرسی د لوی لارو خرابوالی د معیاري ښوونځیو نشتون د خولم ولسوالۍ د دې سیمې اوسیدونکو له اساسي ستونزو څخه یادیږي. رحم الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، خولم ولسوالۍ. په هرات کې د بې کیفیت او تاریخ تیرو درملو سوځولو چارې همخریان له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. همخریان شکایت کوي چې دغه توکي د خلکو کورونو ته نږدې سیمه کې سوځول کېږي او دوی ته یې ستونزې پیدا کړي دي. بلخوا مسؤلین وایي چې له ښار څخه لرې یې د یو ځانګړي شوي ځای باندې کار پیل کړی او هڅه کوي ستونزه حل کړي. پکتیا کې لوی اونۍ رئیسې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش بهیر ځنډیدلی دی. د احصایې او معلوماتو ریاست مسؤلین وایي چې د ګردیز او څمکنیو مرکزونو کې د برېښنایي پیژندپاڼو ویش د تخنیکي ستونزو له کبله د لنډ مهال لپاره ځنډیدلی او نږدې راتلونکي کې به بیرته پیل شي. د پکتیا اوسیدونکي له سلامي عمارته غواړي چې د ځنډ پرته د برېښنایي پیژندپاڼو ویش پیل کړي. پام دې سره مخابره ټولګه پای ته رسېږي. له مخکې مننه.